سلامونه ستوري مشي دا شمشاد تاسو دا لسو بجود وساته خبری ټول وګورئ نن شنبه د جدي درويشتم او د جنوري 13 نیټه د پپل کې په مخړې د مهم خبرونو سرټکو ته د امریکا پالیسی بی پایلې بللی مایکل میکال وای امریکا حکومت د افغانستان سولې او ملاتړ لپاره پروګرام نه لري د دوړخیز تعامل پر رامنځته کولو یې ټینګار کړی مولوی عبدالکبیر د افغانستان او برېټانیې ترمنځ د متقابل تعامل غوښتنه کړې په قوشتېپې کانال کیندنې کارونه چټک شوي دي حکومت پرېکړه کړې چې د ډبرو سکرو د ځینو کانونو عواید یاد کانال ته ځانګړې کړي او امریکا په یمن کې یو وار بیا د حوثي وسلوالو اهداف په نښه کړي دي خراغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافیم د امریکا د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې رئیس مایکل میکال یو ځل بیا د افغانستان سرپرست حکومت پر کړنو نیوکه وکړه او هغوی یې ترهګر وبلل میکال په هغه غونډه کې چې د تېرې پنجشنبې په ورځ د امریکا په کانګرس کې د جمهوري غوښتونکو او ډیموکرات ګوندونو د غړو په حضور کې په افغانستان کې د جو بایډن پر سیاستونو باندې د تمرکز لپاره جوړه شوې وه ادعا وکړه چې د افغانستان حکومت د القاعده په ګډون د تروریستي ډلو ملاتړ کوي د نوموړي په خبره که څه هم د افغانستان حکومت له امریکا غواړي چې ترهګرو له لیسته څخه یې وباسي خو زیاتوي چې دا کار ښایي سخت وي د میکال په خبره د امریکا حکومت د ناکامو پالیسیو له امله د سولې د تامین یا د افغانستان د خلکو د ملاتړ لپاره هیڅ پروګرام نشته دی نوموړي زیاته کړې چې د افغانستان حالت د هرې ورځې په تېرېدلو سره مخ په خرابېدو دی او په خبره یې د غلطه په حاکم سرپرست حکومت کې منځلاري غړي نشته د هغه څه پر خلاف چې ډېری هیوادونه فکر کوي خو د افغانستان سرپرست حکومت تل د امریکا چارواکو ورته ادعاوې رد کړي او بې اساسه یې بللې دي د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر په سپیدار ماڼۍ کې د افغانستان لپاره د انګلستان له شارزدافر رابرټ چارټن ډکسن سره کتلی دي نوموړي په دغه کتنه کې د افغانستان او انګلستان اړیکې دوستانه وبللې او زیاته یې کړه چې اسلامي امارت نړۍ او په ځانګړې توګه له انګلستان سره مثبت تعامل غواړي نوموړي ویلي چې انګلستان دې د افغانستان ریښتینی انځور نړۍ ته وړاندې کړي او له اسلامي امارت سره دې تعامل ته وړاندې شي په ورته وخت کې د انګلستان شارزدافر په دې ناسته کې ویلي چې هیواد یې په افغانستان کې د تل پاتې سولې او ثبات طرفدار دی او له همدې امله له نړیوالو سره د افغانستان د اړیکو او تعامل په برخه کې هڅې کوي د نوموړي په خبره له افغانستان سره د نړۍ تعامل دوامدارو سیاسي بحثونو او تماسونو ته اړتیا لري نوموړي زیاته کړې ده چې هیواد یې غواړي افغانستان له نړۍ سره وصل او د دوی ترمنځ ناسم پوهاوی له منځه یوسي د ملي پراختیا شرکت مسولین وایي چې د سرپل بلخا ولسوالۍ د ډبرو سکرو پیسې به د قوشتېپې کانال پر کیندلو ولګول شي د یاد شرکت مسولین وایي دغه اداره هڅه کوي چې د بلخاب د ډبرو سکرو د حوزې د کیندنې راایستنې او بارولو کار ته پراختیا ورکړي او په راتلونکي کار کې دغه کار لپاره لا زیات مسلکي کارګر وګماري د ملي پراختیا شرکت رئیس عبدالرحمن عطاش وایي چې دمګړۍ د ملي پراختیا شرکت له لورې به دغه سیمه کې د سړک جوړونې کار هم دوام لري چې په دغه پروژه کې د سیم یو شمېر اوسیدونکو ته هم د کار زمینه برابره شوې ده د مالی وزارت بیا ټینګار کوي چې د سرپرست حکومت د بودیجې یوه برخه د ډبرو سکرو د کانونو له راایستنې او صادراتو تمویلیږي د وروستیو معلوماتو پر بنسټ د سرپل د بلخاب ولسوالۍ غرونه نږدې 1.5 میلیارد اټنه د ډبرو سکاره لري د عزیزی ګروپ رئیس وای په پام کې لري چې په راتلونکو 15 کلونو کې په افغانستان کې دننه 10 میلیارد ډالر پانګونه وکړي میرویس عزیزی په خپل ټویټر پاڼه لیکلي دا پانګونه به د برېښنا تولید او انتقالاتو په برخه کې وي نوموړي زیاته کړې چې د انرژۍ د تولید په برخه کې به 15 تر 16 زره میګاواټه برېښنا د تولید او د انتقالاتو په برخه کې د اقتصادي او سوداګریزو فعالیتونو د لا غوړېدلو لپاره به د اوسپنې پټلۍ جوړول د دغه راتلونکو 15 کلونو پروګرام
ترامپ بنسټیز هدف وي. عزیزي دا هم لیکلي چې د دې پانګونې له لارې به له سل زره ډیرو کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي او میلیونونه نور به یې له ګڼو په غیر مستقیم ډول برخمن شي. د عزیزي ګروپ رئیس د دې پانګونې د پیل لپاره په راتلونکي کې د افغانستان ته د خپل سفر او له مسؤولو چارواکو سره د خبرو اترو د پیل خبر هم ورکړی دی. ټولګټو وزارت وایي په پام کې ده چې په روان هجري لمریز کال کې څه باندې 110 پراختیایي څارنې او د ساتنې پروژې بشپړې کړي چې په ډله کې یې د کابل کندهار لویه لار د افغانستان حلقوي سړک او د سالنګ لویې لارې بیا رغونه شامل دي. د وزارت ویاند ټینګار کوي چې د پراختیایي پروژو بودیجه له کورنیو عوایدو تمویل شوې او د څه باندې 2 میلیارد افغانیو په ارزښت د څارنې او ساتنې د 95 پروژو کار بشپړ شوی دی. اقتصاد وزارت ډاډ ورکوي چې د هیوادوالو لپاره دغه وزارت هڅه کوي چې نورې پانګونې هم جلب کړي. شاوخوا یوه اونۍ مخکې د سرپرست حکومت اقتصادي کمیسیون په یوه خبر پاڼه کې ویلي وو چې دغه کمیسیون د ملي تدارکاتو له لورې د 10 میلیارد افغانیو په ارزښت 23 بېلابېلې پروژې منظوري کړي دي. د افغانستان د ویلچیر باسکټبال لوبډلې د آسیایي او اوقیانوسي سیالیو په لړ کې پرون خپلې سیالۍ نیوزیلنډۍ لوبډلې ته ماتې ورکړه. د ویلچیر باسکټبال آسیایي او اوقیانوسي سیالۍ پرون د تایلند په کوربتوب د یاد هېواد په بانکوک ښار کې پیل شوې او ټاکل شوې ده چې 14 ورځې به دوام وکړي. په یادو سیالیو کې د افغانستان ویلچیر باسکټبال ملي لوبډلې هم ګډون کړی دی چې پرون یې په خپله لومړۍ لوبه کې نیوزیلند هېواد ته د 3,500 نمرو په توپیر ستره ماتې ورکړې ده او لومړۍ بریا یې خپله کړې ده. په دغه سیالیو کې افغانستان په بی ګروپ کې دی چې له نیوزیلند، سعودي عربستان، فلیپین او متحده عربي اماراتو سره لوبیږي. د فرا لپاره نوی ټاکل شوی والی مولوي غوث الدین رهبر د اطلاعات او کلتور وزارت د سرپرست د کورنیو چارو وزارت د پالیسۍ مرستیال او یو شمېر نورو ځایي چارواکو په شتون کې رسمن دنده پیل کړه. د کورنیو چارو وزارت د پالیسۍ مرستیال ملا عبدالحق مخدوم په یادو مراسمو کې له خلکو وغوښتل چې د ټولنې نظام او ولس د ښه خوندیتوب لپاره باید د شریرو کسانو په نیولو کې له امنیتي مسؤلینو او ځواکونو سره همکار پاتې شي. په ورته وخت د فرا مرستیال والی مولوي عبدالکریم جهادیار نوی والی ته د ښه راغلاست ترڅنګ له نوموړي له ایران څخه د وارداتي برېښنا د واردولو د بخښ آباد بند د رغنیزو چارو د لا چټکتیا د هوایي ډګر د نړیوال کېدو د فرا له مرکز سره د ولسوالۍ د نښلوونکو سړکونو رغولو غوښتنې هم کړې دي. د نړیوالو همکاریو مرستیال په چین کې د اسلامي امارت له سفیر سره کتلی دی. د چین د دولتي ادارې د نړیوالو همکاریو مرستیال لیمنګ په یاد هېواد کې د افغانستان د اسلامي امارت له سفیر اسدالله بلال کریمي سره کتلی دی. په یاد لیدنه کې ویل شوي چې له راسانه شوو افغانانو سره به مرستو سربیره غواړي چې له اسلامي امارت سره په افغانستان کې د پولیو ناروغۍ د لمنځه وړلو په برخه کې هم مرستې وکړي. یادونې ده چې چین واک ته د اسلامي امارت له رسېدو راپدوخه د ښو اړیکو د درلودلو سربیره په هرات کې شوې زلزلې له زیانمن شوو کورنیو سره $70,000 مرسته هم کړې. پروان کې یو زرګر د انسان تختونکو له منګلو خوشې شوی. پروان امنیه قمندانۍ ویلي چې د استخباراتو منصوبینو بېګا د چاریکارو ښار لومړۍ حوزې په مربوطاتو کې عملیات ترسره کړي دي چې په پایله کې یو زرګر د انسان تختونکو له منګلو څخه ژغورل شوی دی. سرچینې زیاته کړي چې په ترسره شوو عملیاتو کې د انسان تختونکو له 4 کسیزې ډلې څخه 2 تنه وژل شوي او 2 نور یې له سیمې څخه په تېښته بریالي شوي دي. د افغانستان لپاره د برېټانیا د سفارت شارل زافیر په کابل کې د اسلامي امارت له چارواکو یو شمېر ښځینه فعالانو سره کتلي دي. رابرټ ډیکسن په یو پیغام کې چې په اکس پاڼه یې خبر کړی ویلي دي چې کابل ته یې د سفر موخه د امنیت شورا د 20 پرېکړه لیک د پلي کېدلو لپاره د نورو ګامونو د اخیستلو په خاطر ګټور و. د برېټانیا دغه ډیپلوماټ په ورته وخت کې خوښي څرګنده کړې ده چې له ښځینه فعالانو سره یې کتلي دي. اسلامي امارت وایي چې د دوی د ریاست الوزرا سیاسي
مرستی المولوی عبدالکبیر د بریتانیا له شار زافیر سره د خبرو پر مهال له بریتانیا او نور نړۍ سره د مثبت تعامل غوښتنه هم کړې ده. ملګرو ملتونو د امنیت شورا وویشت پریکړه لیک له اسلامي امارت سره د تعامل په اړه دوه اونۍ مخکې تصویب شو. د دې پریکړه لیک له مخې ملګرو ملتونه به د افغانستان لپاره یو ځانګړی استازی وټاکي. ټاکل شوې ده چې سبا د افغانستان او هند د کرکټ د ملي لوبډلو ترمنځ د شلو اورونو دوهمه لوبه هم وشي. د دواړو لوبډلو ترمنځ لومړۍ لوبه د پنجشنبې په ورځ وشوه چې هند د شپږو ویکټو په توپیر وګټله. د هند په کوربتوب د دې لړۍ درېیمه لوبه به د چهارشنبې په ورځ وشي. تر دې لوبو وروسته د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله له سریلانکا سره په پلازمېنې کولمبو کې د فبروري په دوهمه تیسټ لوبه لري. یونما د بې حجابۍ په تور د یو شمېر افغان نجونو د نیولو په تړاو اندېښنه ښودلې ده. یونما په یو خپور کړي راپور کې ویلي چې د افغان نجونو او ښځو نیونې خپل سره توقیف یاد شوی دی او ویلي دي چې ځینې کمپاینونه یې مستند کړي دي، خو د اسلامي امارت ویان د افغان ښځو د حجاب او نیولو په اړه د یونما اندېښنه بې ځایه او تبلیغات بولي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي استازولۍ یا یونما پرون پنج شنبه په یوه اعلامیه کې د امر بالمعروف وزارت د محتسبینو له لوري په دې وروستیو کې د بدحجابۍ په نوم د افغان نجونو او ښځو نیولو ته غبرګون ښودلی. یونما دا ډول نیونې خپل سری بللې او ویلي دي چې د روانې میلادي میاشتې د جنوري له لومړۍ نیټې راهیسې په کابل او دایکندي ولایتونو کې هغه قضیې څارلې چې ځینې ښځې پکې نیول شوې او تاوتریخوالی ورسره شوی دی. د جنوري له لومړۍ نیټې را په دې خوا کابل او دایکندي ولایتونو کې یونما د حجاب د فرمان د پلي کولو یو لړ کمپاینونه چې د امر بالمعروف وزارت لورې ترسره شوي مستند کړي دي. په کابل کې په لویه کچه ښځې او نجونې ګوښل شوي او توقیف شوي دي. دغه راز د دایکندي ولایت په نیلي ښار کې هم ښځې او نجونې نیول شوي دي. بلخوا د امریکا د بهرنیو اړیکو کمیټې ناستې ته د افغان ښځو او بشري حقونو لپاره د امریکا ځانګړې استازی رینا میری ویلي چې متحده ایالات نه باید له طالبانو سره خپلې اړیکې عادي کړي. طالبانو ته باید روښانه کړو چې بشري حقوق او د ښځو حقونو نه ساتنه د امریکا لپاره مهم او کلیدي دي. یونما او د افغان ښځو لپاره د امریکا استازی داسې مهال د انجونو په نیولو غبرګون ښیي چې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د څار نړیوال سازمان په خپل کلنی راپور کې افغانستان د نړۍ هغه هیواد بللی چې انجونې پکې له ښوونځي او پوهنتون محرومې دي. په 2023 کال کې په افغانستان کې د بشري حقونو نقص او په تیره د ښځو او نجونو له حقونو څخه سرغړونه دوام درلود او افغانستان د نړۍ یوازنی هیواد دی چې نجونې پکې له منځني او لوړ زده کړو بې برخې دي. د سرپرست حکومت ویاند د افغان ښځو پر وړاندې د حجاب په تړاو د یونما اندېښنې بې ځایه بللې او ویلي دي چې افغان میرمنې په خپله حجاب مراتوي او هیچ چا په جبر نه دي مجبوري کړې. د ښځو په اړه د یونما اندېښنه بې ځایه ده. یونما په افغانستان کې د حجاب په مورد له ښځو سره د ناوړه چلند په اړه اندېښنه ښودلې چې سمه نه ده. افغان میرمنې په خپله حجاب مراتوي زور زیاتي ته اړتیا نه لري او د امر بالمعروف له خوا له چا سره زور زیاتی نه دی شوی. په دې اړه شوي پروپاګن حقیقت نه درلود. په تیرو څو ورځو په خواله رسنیو کې ځینې ویډیوګانې چې د ثبت ځای او وخت کروالی نه دی ثابت شوی، انجونو سره پکې تاوتریخوالی کېږي او په امر بالمعروف وزارت نیوکه ده چې په کابل او دایکندي ولایتونو کې یې انجونې توقیف کړي، خو یاد وزارت دغه ادعاوې ردوي او ویلي دي چې هغه حقوق چې اسلام ښځو ته ورکړي تامین دي. بیا هم خرغلی په د امریکا استازی د افغانستان لپاره دوی یادونه کړې ده چې په افغانستان کې د داعش شتون یو لوی ګواښ دی، خو د القاعده ډله تر وړاندې په افغانستان کې کمزورې شوې ده. دا چې د داعش شتون په افغانستان کې په کومه کچه باندې دی، ولې سره له دې چې اسلامي امارت دغه ډلې شتون په کراتو باندې رد کړی دی، بیا هم د امریکا بېلابېل چارواکي په افغانستان کې د دغه ډلې په تړاو باندې اندېښنه څرګندوي. په دغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټوډیو کې د افغانستان د ملي بیدارۍ د فلاح ګوند مشر هغلی محمد یاسین حبیب صاحب دی چې له دوی سره په دغه موضوع باندې لا ډېر بحث ولرو. حبیب صاحب، تاسو ته ډېر ښه راغلاست. په خیر راغلی.
ډیره مننه حبیب صاحب. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویسټ یادونه کړې ده چې په افغانستان کې داعش لا هم یو لوی ګواښ دی، خو القاعده تر وړاندې کمزورې شوې ده. د دوی موخه څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام از احترام به شما و به همکاران محترم شما و بیندای نهایت عزیز تلویزیون شمشاد، چه در داخل و چه در خارج. تاسو ګورئ په افغانستان که سید تقریبا دوه کال کېږي چې امارت اسلامي راغلی ده، او د افغانستان په جغرافیا که حاکم شوي دي. خو خامخا یو سلسله مشکلات شته، اما دومره په دې اندازه و په دې حد که چې د امریکا خاص نماینده ده مشکلات مطرح کهی در واقع ده. ذکر که اوس من گورو زه په افغانستان کوسی گمه په کابل که او دی یو بی طرف پشان یو زه دا خبر کهوم که تقریبا 15 90% فیصد په افغانستان که لله الهم ثبات او امنیتش ده. داعش داسی یو فلحال داسی یو گروه یو مشکل نده که پا دی سطح دی امریکی خاص استازه دا اغا کلمت را کهی. حبیب صاحب، خوب دی تراو بنده که استازه با میسور از اوران دی دفاع سرپرست وزیر هم یادوانه وکره چی پا افغانستان که داعش شتون یا پتوله که داغ دل نوی سلون علمان زد للی دا دوی تازه داغ سرگنده ونی کردی دی داغ هر وار داد ور کول هر وار دی مسئله رد کول او بیانی وکا پس منا بنده که دلیشی؟ یک مسئله دا من خو گورو تجربی لرو بحرانیان هر زلی که د دنیا ذهنیت د جهانیان ذهنیت زمون د ملک لپاره مخشوش کی اتا زمون په هوادوال که هم داس حل زلی که داس پروپاگاندی که گویا داعش شته و چنین شته و چنان شته و مشکلات ده لوی اغدی گواخ دی هدف د بهرانیانو بخصوص غربی و دونه هدف دادی که فقط و فقط په افغانستان که مشکل خلقی نامی خلقی بی‌ثباتی خلقی اوست فلحال او لله الحم من گورو او زمان ولس هم گوری اغام خواه اغام خواه شایدان دید چه په طول افغانستان که امنیت شته ثبات شته، اما در زین عملاتی که اوست مونگا شاید په دشت بچی کابل که زه مطمئن اومه زه داده و مطمئن اومه که ده هم ده خارجیان بحرانیان لاست ده فقط و فقط ام ده یو ام ده سه حوادث لانا استفاده که ایت گویا مشکلات ده و گویا وقت ده و گویا چنین ده و چنان ده که پامده قبل دونه که ده بحرانیان و لاس وزی سر اول تر سر کیگه زکر دلت خود امنیت پتر آبانده ویل کیگه اسلامی مارتوی چه موگ امنیت پتول حیوات که تین کرده ده صافه سب یک مسئله ده که سعیده که اغا امارات امنیتی سکتورون وای که من پا کابل که داخل ما رختی هم وای، اما طول مکمل پا حد ده مشکل ده یا دری نفر یا دو کس یا دری کسان تروریستان مخربین دهشت افغانان اغا غوالی اغام ده پیسه پا مقابل که فقط ده بحرانیان پا دستور که مثلا پا دشت برچی که او پا نور ولایت مثلا پا مزارش حریف که یا پا ننگرهار که یا ولکه مشکلات یا انتحارون اغا سرطر سوی هم داوری ستونزی پلوی اونوشی بدلیدلی ذهنیت اغا کمخشش که هم داغا کشنه ستونزی پلوی اونوشی بدلیدلی که چرت ورد پا موشی که چرت سار پیاوری نشی. یارا دیر تشکر استاسو سوال دیر عالی ده چه ده امارت اسلامی رهبران خیال وساطه خیال وساطه اغا غافل و نیشی ده ولکه ولکه عوادس لارو نیسی ده انشالله مشکل ده که ده لویشی یا وسیعت پیدا که. خو یه مسئله
ساپای سیب زی همیشه وایم ده په هر رسانه که چه دلب کیجم زمان نظر دادی ده امارت اسلامی رهبران تا تا سال زر اوکی که ده اخپل خلق ده اخپل ولس زلا او خیال زان تا جذب کی په خخ کارونه په اغا کارونه چه که زمان ولس په ده خوشحال شی زمان ولس ده رضایت حاصل شی زمان ولس قناعت اصل شي او قناعت وكي خخ كارونا مثلا دي جين دي انجون دي مكاتب و خلاص سوال دي بانتونون دي دي انجون مقابل خلاص سوال او يو مثلا نورا مشتا يو مشكل اشتا صاحب يسك زين كسان زين مغرس كسان دي غالي تش دي امانات نون بات وكي زین زشت عملون انجاموی ده امارت لعمارت پی آدرس که باید ده امارت اسلامی محترم رهبران دی خلق تا شناسایی وکی دی خلق تا دزگیر وکی نپریدی که ده خلق ده امارت ده بدنامه و پی خاطر زین او ده بحرانیان پی دستور که دست زش عملون انجام وکی که چه زمان خلق تشویش وشی، ناراحت وشی، خپا وشی، او ناراضی وشی. بله، حبیب سیب، تازه در امریکا کانگریس بلا خبرش کرده ده ویلی دی چه موک پا افغانستان بانده چار لرو او ده چار پترس که موک دی پایله ترسی دلوی چه لهم پا افغانستان که داعش دلشتا ده دل تخپل مرکزو نلری. یک چیز خدمت شما عرض بکنم خواهر ساپهی که مثل من پیشتر از صحبتهای خودم گفتم اونا فقط اهدافشون دارن اهداف خائنانه دارن اونا میخواین که فقط برای خود یک توجیه بکنن باز عملات خائنانه و عملات جنایتکارانه و عملیات استعماری خود بالای این ملت بیچاره و مظلوم این ملتی که 43 سال است که در رنج و عذاب می سوزد 43 سال است که در آتش غم و مصیبت ها می سوزد 43 سال است که ملت مظلوم در بدر و خاک بسر و بی سرنوشت است 43 سال است که ملت بیچاره این ملت عذاب دیده این ملت شکم گرسنه و پا برهنه همه دار و ندار خود از دست می تد سرنوشت بی سرنوشت می شند در کشورهای اغیار سرگردان و آواره و داغ بدل به اسلام می گردند آل هم این بحرانی ها یا بسیاری خارجی های نامرد و این خارجی های چپاولگر این دشمن های افغانستان که بخواد و فقط و فقط خواهر ساپای بالای اینمی ثروت های خدادادگی اینمی گنج های بیکران قصد خدادادگی که پروردگار عالمیان برای ملت ما در دل کوه ها و کوهپایه ها و دشت ها ارزانی فرموده اینمی نار تاراج کنن اینمی نار چور کنن اینمی نار چپاول کنن مثل که در 20 سال گذشته چور کردن چپاول کردن مخارج 50 ساله کشورهایشان را اینا به دست آوردن در نتیجه چور چپاول ثروت های ما به دست آوردن آدم میخواین باور بکن خواهر ساپی که اگر اینمی چور چپاول ثروت های ما توسط اینمی کشورهای خارجی و خصوص غربی ها و بعضی کشورهای اروپایی اگر نباشه اینمی کشورهای غربی استعمارگر که فقط خود یک تازه میدان در دنیا میدانن مثل شوروی از بین میرن خب ولی با کمال تاسف با اشک ناله میگم که اونمون ثروت های ماست که نه یا یورانیم ما را میبرن یا بردن بلک ها لک ها یا سایر گنج های قیمتی ما را بردن لیتیوم ما را بردن طلای ما را بردن زمرد ما را بردن الماس و لعل ما را بردن یاقوت ما را بردن و غیره غیره هرچی چیز ما را بردن برای خود به صدها تریلیون دلار برای خود جمع آوری کردن از این ثروت های خدا دادگی ما همین نظر دارم که باز هم ادامه داشته باشه میخوایم به این قسم اظهارات خائنانه نادرست غلط بی‌بنیاد خود ذهن اولا ذهن ملت ما را مخشوش بسازن دوم ذهن جهانیان را مخشوش بسازن چهارم برای خود فقط یک توجیه پیدا کنن توجیه حمله به خود پیدا کنن که بله. باید یک بار دیگه بالای کشور ما و مردم ما حمله کنن بله یوازی مو خنده و هغه ټکی چې تاسو په خپل خبرو کې ویل کنه دوی خود 2000 کال کې کله چې افغانستان ته راغله د القاعده په بهانه باندې ګوا کې دوی راغلي دي د القاعده مشر په افغانستان کې شتون لري هغه لمنځه وړي مو خو یوازی همدا کنه په افغانستان کې د ترهګرۍ لمنځه وړل
یک مسئله یک موضوع را خدمت شما عرض کنم که امو کنا میگن که گویا امو رهبر القاعده اسامه بن لادن ما در پاکستان در او ایبتابات هست برد بودیم هنوز درست مبهم است یا ایدا دارم که ما به اصطلاح معاونش زوایری را زوایری را ما به اصطلاح در وزیر اکبر خان خصوصا در شیرپور هست برد بودیم کل اینا مبهم است کل اینا یک بان است کل اینا یک دسیسه است کل اینا یک ترپند است اونا فقط و فقط منیست که پیشتر گفتم او وقت میگو که الان به خاطر موجودیت رهبران القاعده اینا بالای کشور ما لشکر کشی کردن آل مسئله داعش هم مطرح میکنن خواهد ساپه شما مطمئن باشید که برای داعش در افغانستان بر رشد داعش در افغانستان بر جابجایی داعش در افغانستان یا برای بحث تلفیه گسترش داعش در افغانستان جای وجود ندارد تحریک اسلامی طالبان در 20 سال گذشته که هم به ضد ناتو مبارزه میکرد هم به ضد دولت موجودی دست نشانده خو اینا چون از بطن این وطن بودن از دل روح روان اینمی کشور بودن یگان کارهای خوبی انجام میدادن یگان کارهای انجام میدادن کارهای نیک خوبی در دنمو ولسوالی ها و ولایات دوردست و ناامن انجام میدادن که او جدگه از دولت حکومت های معلی مسئول خیانت چور چپاول و فساد اخلاقی و فساد اداری بودن ولی این به حد مشکلات مردم رسیدگی نمی کردن چور می کردن رشوت می گرفتن اختلاس می کردن اما یا برعکس از اینا در حل مشکلات مردم انیا می پرداختن ما خواهر ساپای در وقت زمان جمهوریت در این رسانه ها ما می گفتم خطاب می کردم به حکومت مرکزی که گوش و گوشتون رو باز کنین که حکومت های محلی تان رشوت می خوره چور می کنه چپاول می کنه ولی اون طالبا در حل مشکلات مردم جبهاتشان می کشن مردم رو جلب و جلب میکنن مردم رو به خود به اصطلاح محبوب میسازن مردم رو به خود به اصطلاح همدست میسازن اما داعش این کار کردن بله حبیب سی داعش در افغانستان جای پای ندارد بله در القاعده په تړاو باندې چې د امریکا کانګرس تازه کومي څرګندونه کړې دي ویل دي چې القاعده په افغانستان کې اوس کمزور شوې ده او په ټیټه کچه کې ده یو اید ا چې مخکې کړې و دوی ویلي وو چې د القاعده دوی مشر چې کوم الزواهری وو دوی ادعا وکړه چې دای په افغانستان کې لمنځه یوړ او د ده په لمنځه تللو باندې په افغانستان کې دا ډله کمزورې شوله د داعش په تړاو باندې د دوی د زیادت په هکله باندې د دوی نظر او د القاعده د کمزوري کېدلو په هکله باندې څومره د ځان ته د توجیه پیدا کولو لپاره څومره د خپل شل کلن حضور لپاره د توجیه پیدا کولو لپاره یو هڅه ده خو هر ساپای ما د 20 سال گذشته دمه 20 سال گذشته حتی قبل از ما موجودیت جبهات سنگرها مراکز نظامی و فرهنگی و سیاسی گروه القاعده را ما در افغانستان ما ندیده بودیم تحریک اسلامی طالبان را می دیدیم تحریک اسلامی طالبان مسئول مبارزه و جنگ مسلحانه مبارزه مسلحانه به ضد ناتو به ضد حکومت وقت بود اما به نام داعش به نام القاعده ما کدام جبهه کدام گروه را ما ندیده بودیم کدام تحرکات نظامی را ما ندیده بودیم یک ایدایی بوده که فقط غربی ها خواهر ساپی اینمی قسم ایدههایی که اینمی قسم توجیهاتی را که غرب در لیبی مظلوم انجام داد لیبی را تکت تکت کرد لیبی یک کشور آباد و آرام و با نظم و با ثبات نابود کرد ناام ساخت اینمی قسم در سوریه اینمی قسم در عراق اینمی قسم در یک جای اینمی قسم در دیگر جای همی کار کرد در افغانستان همی کار خواست انجام داد که انجام داد اما آمدیم راجع به یک مسئله یک موضوع که همه مثل که من پیشتر گفتم که ایده های که ولا داعش هست ولا یک تعدید بسیار بزرگ هست برای مردم افغانستان هست برای منطقه هست برای همسایه هاست همه و همه دروغ هست باور بکنین من اماراتی نیستم من مربوط به امارت اسلامی نیستم مربوط به تحریک اسلامی طالبان نیستم من مسئول یک حزب سیاسی هستم من ازمی افغان هستم ازمی وطن هستم افغان هستم یک محب وطن هستم اما ایره میپذیرم که
امارت اسلامی امروز در افغانستان با سرنوشت 40 میلیون ملت مسلمان افغانستان حاکم است و جغرافی های افغانستان حاکم است، حکومت داره، والیا داره، کار میکنه، فعالیت میکنه، فعالیت های اقتصادی میکنه، فعالیت های سازندگی میکنه، شهرها را جور میکنه، سرکار را میسازه، پل پلچک میسازه، آل بند آل شروع کرده که بالای دریای کنر امو بند امو آنمو برنامه 25 ساله مرحوم داود خان عملی بکنن، سالنگ ساختن، پشت پر ساختن در کابل، در هر جای به اصطلاح این منارای بسیار خوب ساختن، بسیار بسیار جای خوب سرسبز ساختن در سر کوتل خیرخانه. خیلی ملت ما، مردم ما، بلک ها، هموطنان ما در سر کوتل خیرخانه ناهی عبدهان و تکلیف بودن نزدت ازدهام ترافیک، ولی این منا سرکار جور کردن بسیار خوب محبوب آل اینا مسئول کاروبار و سازندگی و امران مجددی وطن هستن در کابل و در سایر وطن که مردم ما هم میبینن، چشم و گوش دارن میبینن، امیدواری ها در دل روح و روان مردم ما پیدا شده. اما به خاطر از این که اینا کار شروع کردن، فعالیت های اقتصادی و سازندگی را شروع کردن، اینا کارهای بنیادی را برای انداختن که خواست ملت ما بود. در طول 20 سال حکومت قبلی همه قسم کار و فعالیت صورت نگرفته بود که اینا برای انداختن، ولی خواهر ساپای دشمنای قسم خورده و دیرینی افغانستان نمیگذارن که افغانستان آباد شود، نمیگذارن که افغانستان شکوفا شود، نمیخوان که افغانستان در افغانستان یک حکومت قوی مرکزی حاکم ایجاد شود، نمیخوان که مردم افغانستان در دامان خوشبختی و آرامش و آسایش زندگی کنند. فقط و فقط بیرونی ها میخوان که در این وطن جنگ باشه، در این وطن ناامنی باشه، در این وطن بی‌ثباتی باشه، که فقط در این باقی مانده اینمی گنج های خدا دادگی ما. بله حبیب سپا، سرالدیچی پا افغانستان که دادایش پشتون باند اسلامی مرد دقا ادعا و ردوی خوبی هم نیوکی کیگی دلتا پا افغانستان که زنی بریدون چه دادایش للوری شویده و دا اسلامی مرد للوری حقا کسان چه دا بریدون یا کول پتوله که دلتا پا دی موخ در اغل وینی ول شوی دی دوی پخپلو ادعاو که ویلی چی د تاجکستان او یوش می نور هوادونو څخه دوی نمونه اخیست دی چرغلی دی دفاع وزارت هم پخپلو خبرو که وزیر البته دا څرګندونه کړی وی په افغانستان که دو نور هوادونو لور د داعش د غړو را لګل په کومه موخه باندې کېدل شي ولی گاونډي هوادونو افغانستان ته د داعش غړي را لګي. یک چیز هم خدمت شما عرض بکنم که اونمو کسایی که اگر از تاجکستان اگر از ازبکستان است، از یک کشور همسایه است یا از پاکستان است، بان گروه های جنگلی و مچون چی و چی و نام های مختلف اصحاب صحابه و مچون چی و این و آن به نام های مختلف به اصطلاح اونا قد بلندک ها میکنن و میخواین که نظم و امنیت از بین ببرن، همه و همه به دستور استکبار جهانی و دستور استخبارات بیرونی هستن که اونای هستن، اونای اینمی اینمی در پشت سر اینمی افراد، ولی در پشت سر اینمی افراد اونمونای هستن که فقط هدفشان، یگانه هدفشان نام ساختن افغانستان است، یگانه هدفشان ادامه جنگ در افغانستان است. حالا ما شما ببینیم خواهر ساپی که در طول 10 سال 2.5 سال در کابل آرامی است. درست است، ما بسیار متاثر هستم با حال برادران و خواهرایی که در دشت برچی توسط عناصر انگشت نمای بی حیثیت بی شهور کودن کردل از خدا بی خبر توسط عملی انتحاریشان به خاک خون غلطیدن، با حالشان من غمدار هستم، خود در غم و رنج فامیلشان خود شریک میدانم، درود نثار ارواحشان میکنم، برای بازمانده هایشان من صبر جمیل آرزو میکنم، برای زخمی هایشان شفای عاجل. اما آمدیم راجع به یکی کار، باید هموطنان عزیز ساکن در دشت برچیما یا در مزار یا یک جای دیگر جای باید بدانم که استخبارات کشورهای بیرونی است. استخبارات کشورهای بیرونی است وقتی میبینم در افغانستان خواهر ساپی 97% یا 98% امنیت، آرامی، ثبات آمده، جنگ از بین برفته، خب جنگ منتفی شده، مردم شب و روز نیم شب میخواد بخواهن برن ایراد، برن قندار، برن از کابل، برن مزار، برن بدخشان، برن ننگرهار، برن آزاد میتونن برن، سابقه خو نمیشه. ولی اینمی بیرونی ها دشمنای سایبان خوردی افغانستان نمیگذارن که اینمی ثبات ادامه پیدا کنه، نمیگذارن که اینمی حالت ادامه پیدا کنه، روز به روز
وسیتر شوه محکمتر شوه. بله حبیب صاحب، درسته پختنی پتو غلط تاسو پختم پلانډو کې کتا سم جواب راکې هل لار صد په افغانستان کې د دایش د نشتون ډاټ تلاش کول لري. بسیار الله بسیار رای حل خواهر عزیزم، رای حل همیست که رهبرای محترم امارت سن بازم از ایشان خواهش میکنم ملتتان از خود بسازین، مردمتان از خود بسازین، نگذارین که یک سلسله حرکت ها یک سلسله روش ها باعث رنج و عذاب جگرخونی مردمتان شاید چی در کابل و چی در دیگر ولایات. ببینین شما یک کار بکنین که کارهای را انجام بدین که امیال سال انجام دادین، مردم ما روز به روز خوشتر میشه، روز به روز مردم ما راضیتر میشه، روز به روز مردم ما امیدوارتر میشه، شما زیادتر امیر دامن شبسی بسازین. یگان حرکت هایی که باعث رنج و عذاب تشویش در بین ملت ما میشه، در بین خواهرای ما میشه، امیر حرکت ها را جلو شب بگیریم. بله امروز ملت ما مسلمان است، امروز کل ملت ما مسلمان است، امروز این مسئله حجاب این حکم اسلام است، حکم قرآن است، این حکم و دستورات گرانمای پیامبر ما، هر افغان باید این مسئله را مراعات بکنن، نگذارن که عناصر مخرب و نادرست با حرکات یک سلسله حرکات مثلا به ایجابی وضعیت مختل بسازن، مشکلات خلق بکنن، عصبانیت ها را تشدید ببخشن. شما فقط با نمو فعالیت های تبلیغاتی و فرهنگی خود در ملتتان بفهمانیم که ما شما همه با هم هستیم، از این وطن هستیم، به خاطر این وطن کار میکنیم. شما فقط ملتتان از خود بسازین، مردمتان از خود بسازین. یک چیز من همیشه خواهر به هر جایی که میرم، علمی متقاعدین محروم جلو مرا میگرن، میگه تو بایش یک تحلیلگر بسیار خوب، علمی عرض ما را، درد و رنج ما را به گوش بزرگا برسان از طریق همی تلویزیون های خوب مثل شمشاد و سایر تلویزیون ها که علمی بزرگ های امارت همی حقوق حقه ما را که در 40 سال از ما شما گشتانده همین حقوق ما را بتن. اینمی هم ملتتان است، جز مردمتان است. اینمی را به هر شکل که نشانی حقوق متقاعدین بتین در به مکاتب بالاتر از سنف ششم برای خواهرای عزیز وطن بانتونا را باز کنین. اینی مسئله ایجاب با چنگ دندان ایجاب مراعت بکنین، نگذارین که بعض انسانای بی حجاب در بین خواهرای ما مشکل خلق کنن، به اصطلاح تشویش خلق کنن، او را جلوشان بگیرین. اما نمیشه که به خاطر یک دو تا انسان بی حجاب یا دختر بیجاب یا زن بیجاب سایر خواهرای عزیز با ایجاب ما را محروم سازین، از درس ادامه تعلیم محروم سازین، اینو جلویشان را بگیرن. فقط و فقط امارت اسلامی کسب رضایت ملت خدا، مردم خدا به دست بیارن. وقتی که کسب رضایت مردم افغانستان به دست آمد، رهبران محترم امارت اسلامی با فهمان که 40 میلیون ملت مسلمان افغانستان همه در کنارتان، سربازتان، مجاهدتان به اسلام متحدتان خواهد بیدید. شما دیر ازیاد مننه کرم و ودان چه بست ما تشریف را وره د افغانستان د ملي بيدارۍ د فلاح ګوند مشر هغلی محمد یاسین حبیب صاحب چې باز کرا سره اوسم دمل لدمی ورسته د خبرونو دوام. سړی مشي خبرونو دوام ته خرغلی د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي د داعش خراسان ډله یو ګواښ بولي. توماس ویس د امریکا کانګرس غونډې ته ویلي چې داعش یو خطر دی، خو د القاعده ډلې د ګواښ کچه ټیټه شوې ده. خو کارپوهان وایي ترهګري د ټولو هیوادونو لپاره خطر دی او پر وړاندې باید ګډه مبارزه وشي. وقت د اسلامي امارت له رسېدو راهیسې د سیمې او نړۍ یو شمېر هیوادونه اندېښنه ښیي چې ګواکې په افغانستان کې وسلوالې ډلې فعالې دي او د دوی امنیت ته احتمالي ګواښ دی. خو سرپرست حکومت دا ډول اندېښنې په وار وار رد کړي دي. تازه د افغانستان لپاره د امریکا د متحده ایالاتونو ځانګړی استازی توماس ویس د کانګرس په یوې اجتماعي غونډه کې ویلي چې په افغانستان کې د القاعده ډلې توان او امریکا ته ګواښ ټیټې کچې ته رسېدلی. زه ویل شم له افغانستان او پاکستان څخه د امریکا د ګوښلو لپاره د القاعده ډلې وړتیا ډېره کمه او په ټیټه کچه کې ده. امیدوار هستیم تا حکومت سرپرست فعلی افغانستان بتواند در قسمت نابودی لانه های تروریستان اگر در داخل افغانستان وجود داشته باشه اقدامات هم این روی دست گرفته و در تفاهم با کشورهای منطقه و خصوصا همسایه افغانستان در مبارزه علیه نیروهای دهشت افغان و تروریست موفق بدرآیند.
د کانګریس بل غړی جو ویلسن چې غونډې ته یې خبرې کولې د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازی توماس ویست ته په خطاب کې وویل چې له افغانستان څخه د امریکا له وتلو وروسته هلته د ترهګرو ډلو موجودیت د اندېښنې وړ دی. نوموړی د خپلو خبرو په یوه برخه کې ویلي چې امریکا په افغانستان کې د داعش له فعالیتونو اندېښمنه ده او د هغوی فعالیتونه څاري. موږ چې د کوم ډلې په اړه اندېښنه لرو، د داعش خراسان ډله ده. داعش خراسان اوس په افغانستان کې یو ستر خطر او ګواښ دی. دا ډله به هر د بریدونو پلان لري، خو زموږ تر جدي څار لاندې ده. شکل جهانی ایره حل بکنیم. حرف ما به ایمانا که یعنی تمام کشورهای بزرگ منطقه باید ده همر سرکوبی و از بین بردن از او افغانها را تنها نمانند. خو په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر سویل شاهین د توماس ویس څرګندونو ته په غبرګون کې وایي چې د اسلامي امارت په حاکمیت سره د داعش وسله والو ډله ځپل شوې او دومره توان نه لري چې لوی اهداف په نښه کړي او هیچ چاته به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان خاورو د نورو هیوادونو پر ضد وکاروي. د داعش ډلې د اشغال په وخت کې د هیواد په ختیځو سیمو کې شتون درلود او هغه وخت به یې د اشغالګرو په ځای د اسلامي امارت په ځواکونو بریدونه کول. لکن د فتح نه وروسته په افغانستان کې د داعش ډله له منځه وړل شوې اوس نشته. اوس یوازې د ګاونډیو هیوادونو څخه د تخریب لپاره په انفرادي شکل افغانستان ته راځي او تنظیم کوونکي هم په دغو هیوادونو کې شتون لري. البته زموږ امنیتي ځواکونه بیدار دي چې د اسلامي نظام په خلاف د دې ډلې انفرادی بریدونه هم شن کړی. د دې لپاره اجماع په کار ده او ټول اسلامي ممالک په شمول د چین او روسیې سره باید لاس یو کړي، یو متحدانه لایح عمل او روډ میپ ورته جوړ کړي او د مشترکه لوجستیکي او اقتصادي لارو ته کړي. که چېرته په افغانستان کې وهي او که په بل ځای کې وهي، باید متحدانه سره وهي. دا یوازینۍ لاره د حل ده او دا کولی شي دا مصیبت د ابد لپاره ختم کړي او اسلامي نړۍ او ټول دنیا دېنه بېغمه شي. غیر د هغه نه دا به امریکایان تمویلوي او دا به خپل لوبه کوي. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت وین ذبیح الله مجاهد له دې وړاندې له شمشاد سره په یوې ځانګړې مرکه کې ویلي وو چې د سرپرست حکومت د بیا ځلي حاکمیت سره څه باندې 1200 داعشیان وژل شوي او بندخونو کې اشول شوي دي او دغه را زیاته کړې وه چې د داعش او ترهګرو ډلو په تړاو د امریکایي چارواکو اندېښنې بې بنسټه دي او ډاډ یې ورکړی وو چې افغانستان د ترهګرو پر ضد سخت مبارزه کړې او هیچ چاته ګواښ نشته دی. اقتصاد وزارت د امریکای چارواکو ادعا وی بیا اساسه وبللې. د امریکا د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې مشر ویلي افغان چارواکو د پیسو ترلاسه کولو لپاره خیالي موسسې جوړې کړې دي، خو مسؤلین د مایکل میکال دغه څرګندونې ردوي او وایي د بشري مرستندویو ادارو په چارو کې هیڅ ډول مداخله نه ده شوې. په تیر کې هم په کورنۍ او بهرنیو مؤسسو نیوکې داوي چې مرستې اړمنو ته نه رسیږي او فساد پکې موجود دی. تازه د امریکا کانګرس استماعیه غونډه کې چې له افغانستانه د امریکا له وتلو څخه وروسته د افغانستان په اړه د متحده ایالاتونو د ولسمشر جو بایدن د حکومت د تګلارې ارزونې لپاره جوړه شوې وه، د استازو خونې د بهرنۍ کمیټې مشر مایکل مکال ویلي چې اسلامي امارت د مرسته کېدونکو پیسو د ترلاسه کولو لپاره جعلي مؤسسې جوړې کړي او خپل خلک د ملګرو ملتونو په ادارو کې ځای پر ځای کوي. طالبان د هغو مرستو څخه د ځان په ګټه کار اخلي چې نړیواله ټولنه یې له اړمنو افغانانو سره د مرستې رسونې لپاره ځانګړې کوي. طالبان له غیر دولتي بنسټونو څخه پیسې اخلي او ښځې هلته له کار کولو څخه راګرځوي. طالبان له بشر دوستانه مرستو څخه د خپلو جنګیالیو د مرستې په موخه کار اخلي او د مرستو د ترلاسه کولو لپاره خیالي انجوګانې جوړوي. د اسلامي امارت مسؤلین وایي موږ د نړیوالو او کورنیو مؤسسو په چارو کې هیڅ لاسوهنه نه کوو او د امریکایي چارواکو دا تورونه چې ګواښي د مرستو ترلاسه کولو لپاره یې خیالي مؤسسې جوړې کړي په کلکه ردوو. امارت اسلامي از فعالیت شفاف نهادهای امدادی حمایت میکنه. هیچ نوع مداخله در روند توزیع کمک ها و مؤسسات بین المللی نداشته و مؤسسات جعلی را هم ایجاد نکرده. هر نوع گزارش را در ارتباط ما قویاً و شدیداً رد میکنیم. ما با ایجاد تسهیلات تلاش میکنیم که تعامل مثبت با همه نهادهای امدادی داشته باشیم.
شنن کې وای د متحده ایالاتونو د استازو خونی د بهرنیو اړیکو د کمیټې مشر دی په دې خبرو سره مستکون کې مؤسسه دې ته نه اړ کوي چې له افغانانو سره چې تربل هر وخت زیات مرستو ته اړتیا لري ودروي دوی وای د اسلامي امارت غړي دي له مرستکونکو مؤسسو جدي څارنه وکړي جواهری پول به خاطر کوال با افغانستان بار دیگر در مجلس سنای امریکا مورد انتقاد قرار گرفته و فعالیت های اینجوها را زیر سوال بردند امیدوار هستند که حکومت سفارت فعلی افغانستان بتواند با کنترل منظم از فعالیت اینجوها آنها را نه به یک قومیت ملیت یا ولایت خاص مشخص بسازند بلکه توزیع کمک از طریق اینجا باید به شکل عادلانه و مستقیم آن برسد د کانګرس غونډه کې د افغانستان بشری وضعیت په تړاو داسې مهال امریکایي چارواکي دغه څرګندونې کوي چې تازه د ملګرو ملتونو د مرسته رسولو د همغږي ادارې یا اوچا ویلي چې په 2023 کال کې په افغانستان کې 2.1 میلیونه خلک بشري مرستو ته اړتیا ولري او دغه شمیر اړمنو خلکو ته د مرستو لپاره څه باندې 3.5 میلیارد ډالر بسپنه غوښتي بیا هم خره غلی په همدغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره راسره په سټډیو کې د پوهنتون استاز او د اقتصادي چارو شنونکي ښاغلی عبدالغفار نظامي صاحب دی چې له دوی سره به په دغه موضوع باندې لا ډېر بحث ولرو نظامي صاحب تاسو ډېر ښه راغلاست ویم ستړي مه شئ په خیر راغلی مننه خوشحاله اوسیم ډېره مننه نظامي صاحب تاسو رپورټ واورېده تازه د امریکا د کانګرس په غونډه کې په اسلامي عمارت باندې نیوکه شوې ده ویل شوي دي چې په افغانستان کې خیالي موسسې شتون لري څومره امکان پذیره ده بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه زلبیا تاسو ته ستاسو درنو همکاران ته د شمشاد تلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته وګوري د افغانستان په تړاو باندې کله هم چې د افغانستان څخه بهر خبرې شوې دي هغه یو داسې بنیاد نه درلود او ټولې د انګیرنې په تر حده پورې خبرې وې او اوس هم دغه خبرې د امریکا د استازو یا د هغه په سنا کې د ځینو داسې غړو چې هغه د افغانستان هغه د بنیادي دښمنان محسوبېږي د افغانستان په نفع باندې کله هم خبره نه کوي تاسو وګورئ حقیقت وګورئ په افغانستان کې څه ده او د دوی اظهارات وګورئ څه ده داسې معلومیږي چې د دوی چې هغه کوم اهداف دي په افغانستان کې هغه دوی نشي کولی ورته ورسېږي فلحاظه دوی هر ډول باندې تورن کړي او نظامي صاحب کوم اهداف دي چې غواړي ورسېږي ځکه دا خو لومړی ځل نه دی وړاندې تر دې تاسې به د دې شاهد وایي امریکا نیوکه کړې وه چې اسلامي عمارت کومې مرستې چې له دوی سره کېږي د بېلابېلو موسساتو لخوا دوی پکې لاسوهنه کوي پیسې د ځان لپاره اخلي اهداف څه دي ولې دغه ډول نیوکې موجودې دي وګوري د نړیوال ټولنې او په ځانګړي ډول باندې د امریکا اهداف په افغانستان کې مخکاره دي دا کوم پټ سیز نه دی دوی آباد افغانستان نه غواړي ځکه چې د آباد افغانستان په صورت کې د امریکا له آسیا نه منګولې وځي او آسیا یې په اصطلاح لکه تر کنترول او تر واکه وځي او یوازینی هیواد چې هغه یو څه ځان لپاره دوی داسې انګیري چې ګویا دلته کولی شو یو قدم دپاره خو ځای پیدا کړو خپل هغه د هدف دپاره دوی دا ټولې هڅې روانې کړي دي تاسو وګورئ چې دوی په افغانستان کې د پراخ حضور شتون لري ولې بیا هم دوی تر دې ډېر څه غواړي نو داسې ښه معلومېږي چې دوی د افغانستان پوره کنټرول غواړي په هغوی باندې پوره حاکمیت غواړي لکه دغه شل کاله چې دوی په کوم ډول باندې دلته حضور درلودو په هغه شکل باندې غواړي اوس حکومتو سره دا مسله نه مني نو دوی هر ډول چیلنج ورته جوړولی شي د خپل وس مطابق دغه مرستې چې په دې تړاو باندې نیوکې موجودې دي څار څومره مهم دی اوس اسلامي مرد حکومت مت په توګه باندې په افغانستان کې ده څه ډول سار باید وشي تر څو دغه نیوکه موجوده ونه وسی تر څو هغه مرسته په سم شکل باندې ورسیږي خا وګوري دغه د مرستو خو زه تاسو ته خبر ورکوم دا مرستې نه دي تاسو د نړیوالو انجوګانو فعالیت په افغانستان کې ورته مرستې وایي لیکن زه ورته مرستې ځکه نه وایم چې دا ظاهري بڼه مرسته ته ورته ده لیکن د دې تر شا د دوی هغه شوم اهداف دي هغه شوم اهداف له ډل څخه به ډېره مناسبه نه وي دلته یادونه لیکن دوی په افغانانو باندې غواړي اقتصادي کنټرول وساتي او د دې اقتصادي کنټرول د ساتلو په خاطر باندې یوازینۍ موخه د دوی د فعالیت دا ده چې دلته د وضعیت نه ځان آګاه وساتي تر څو پورې چې دوی هغه خپلو د هغه ځایونو ته چې دوی غواړي لاسرسی ورته ولري یا په سیاسي لحاظ باندې کومه برخه کې دوی غواړي چې په اصطلاح خپل کنټرول ترلاسه کړي او یا هم اجتماعي لحاظ کې یو څه ذهني د خلکو مصروف وساتي بل خوانه بیا اقتصادي کنټرول وساتي چې اوس نو افغانستان کې د اقتصادي پرمختګ په لور باندې ځینې ګامونه پورته کړل او یا هم بنیادي پروژې تطبیق کړل بیا د زر ته زر باید په کار د نړیوال په دی باندې خپل راپورونه سرګند کړي په نړیوال سټیجونو کې او د دې په تړاو
باندې په اصطلاح لکه چیلنجونو ته لار هواره کی یا په اصطلاح وګوري دوی چې د افغانستان د اقتصادي پرمختګ مخنیوي دوی وکي په دې خاطر دغه ټولیز اګاهې نه دی غوړي په افغانستان کې ځان اګه وساتي د دغه اګه ساتلو یا د خبر ساتلو د پاره یوازینی منبع د دوی خپل کسان کېدل شي دوی خپل تلویزیونونه نشي کولای دلته په افغانستان کې وګوماري تر څو د ځینې حقایق د تلویزیونونو لار نه وکي دوی مجبور مکلف دي چې یو داسې چینل چې هغه دوی لپاره یو خبرساز اوسیږي او دوی لپاره کره موارد او کره موارد په اصطلاح دوی ته په لاس باندې ورکي هغه انجوګانې دي انجوګانې په اصلا په حقیقت کې هغه دوی خبریالان دي د نړیوالې ټولنې خبریالان په بله بڼه باندې د نړیوالې موسسې دي چې په افغانستان کې فعالیت کوي ځکه چې موږ خو وینو چې په افغانستان کې څه ډول باندې د دې کومکونو مرسته او څرنګوالی دی دا ښکاره خبره ده چې سړی ورته چکیزی تاسو ګورئ د اعلان د مرستو په ملیون ډالر باندې کیږي او کله هم چې بیا زمونږ افغانان ته درسیږي دا ډیر کوچنی یا اړخ نه چې دا ډیر کوچنی کیږي دا کومک لبل اړخ نه داسې سیزونه چې هغه په فرسوده شوی دی یلمنځ تل دی هغه د افغانان ته ورکې دی کومک په سیر باندې د خام مواد په سیر باندې په دغه شکل باندې په ټوله کې دوی د افغانستان لپاره هوس نیت په خوام نه دلود او هم نه لري او افتیا خلکو از موږ افغانانو چغولې دي او ځان ته روشن فکران هم وای او په خاني سیاسون هم وای او بیا هم د دوی طرف نیول لري بله نظامی سپ انجوګانو په حق لباندې یو سچ تاسو وویل انجوګانې د دوی د غاغ مناقصون کې دی په ټوله کې هغه اهداف چې دوی لري غاړي د انجوګانو لاری دوی ورته ورسیږي په افغانستان کې د همدغه مرستندوی موسسو شتون بیا څومره مهم دی کچېری پرختیا باندې همداسي وی چې دوی غواړي د بهرانیانو یوازې هغه موخه چې دوی لري د انجوګانو یا پټول کې د موسسو لاری دی ورته ورسیږي کدا سم موضوع وی بیا د دوی شتون څومره اړین دی او کنه وګورئ تاسو یو خبره ده چې اوس اسلامي هیوادونه متاسفانه چې ډیر زیات بې اتفاقه دي تاسو وګورئ چې نوبتوار اسلامي هیوادونه هدف کیږي هلته مسلمانان وژل کیږي هلته سپینګیری زنانه وژل کیږي قتال کیږي ولې اسلامي هیوادونه سره نه متحد کیږي په نوبت کله د افغانستان وار راځي کله د ایران وار راځي کله د فلسطین وار راځي کله د لبنان کله د سوریه دغه ټکی نه دوی الهام اخیستی دی او دوی په دې باندې باوري دي چې مسلمانان نور سره متحد کیدو ولا نه دي او دا موږ سره پاشلې دي نو دوی ته میدان خلاص دی دلته کچیرته په دغومره تنهایی کې اوس افغان حکومت ګام پورته کی او د دې انجوګانو فعالیت په افغانستان کې مکمل بند کی او وېتړي دا د افغانستان لپاره چیلنج جوړولې شي د افغانستان اقتصادي وضع ډیره زیات ورسره خطرناک کیږي او ډیر زیات متضرر کی ګوزمنګه له یو اړخ نظم په هواد کې فابریکې صنعتونه ستري پنګونې بهرنی پنګونې بنیادی پروژې د دې هغه کارونه د سیمه مرحله ته ندی رسیدلې چې افغانانو او افغان کورنۍ او اقتصادي وزور باندې خشي نو په دغه حالت کې د دین جوګانو فعالیتونه تحریمول یا په اصطلاح محدود کول دا خطر زیږولی شي دوهمه موضوع دا ده چې دا انجوګانو فعالیت په افغانستان کې د بهرنیانو لپاره سره کرخه ده دا سره کرخه ته ګوتې ورنږدې کول دا ډیر خطرناک ده دلته خو اصول دا ایجابوي چې د دوی هغه فعالیت چې ډیر بې پایلې ده ډیر بې نتیجې ده د افغانستان لپاره هر اړخیز مفید او مومد نه ده یا داسې شي چې دا سره کنټرول شي منظم شي ترتیب شي یا دا مکمل بند شي دلته تر ده دا ښه ده چې دا یو میکانیزم ورته جوړ شي او کوخخ دی یو میکانیزم باید جوړ شي نظامی سی غوز دغه دونی مکلونه کی سره لدی چې موږ دغه مرستو ته ډیره زیاته اړتیا لرو لدی سره نړیوالو په همدغه مرستو ته د اړتیا لرلو په بنا باندې دوی بیلا بیل نیوکه کوي بیلا بیل نمونه دی په وسنی حکومت باندې څه ډول یو میکانیزم باید جوړ شي تاسو ګورئ لمړی راځي اجازه راکړي چې تاسو ته خبره روخانه کوم ډیر څه په افغانستان کې مبهم دی او هغه سره روخانه نه دی یو له هغې څخه دا دی چې مرستې افغانستان سره مرستې نه کیږي افغانستان ته دغه کومې نړیوالې انجوګانې چې دی د مرستو لړۍ را دوامداره ساتلې ده د دوی یوازې دغه نغدې پیسې چې راځي زموږ ستاسو هغه د افغانیو پشتیبانه جوړیږي دغه ګټه افغانستان لپاره لري او یو ډیره کوچنۍ فیصدي چې له دوی سره د کارمن په صفت باندې کار کوي او یو مبلغ معاش اخلي ته نسبت تر نورو معاش فیصدي لږ نسبتا ښه ده دغه دوه ګټو نه پرته دغه مرستې نور د افغانستان لپاره کومه ګټه نه دایمي لري او نه یې موقتي لري دا مسله روښانه شي دویمه خبره دا ده چې دزی کې د دغه نړیوالو انجوګانو فعالیت ته تاسو وګورئ یوازې یوازې اسلامي امارت دغومره کار وکړ چې د ښځو کار کول په دې باندې یو څه محدود کړه
محدودی ور باندې کړ با وجود دې چې دوی دغمره داسې دی افغانستان د قوانینو څخه سرغړونه کوي چې کله نه حکومت په دوی باندې کارونه محدود کړ دوی بیا غیر مستقیم هغه کوم کسان چې کارمندان وو هغه ته غیر مستقیم ماشونه ورکي هم دا اوس هغه ور سره کار کوي خو غیر مستقیم ماشونه ورکي لیکن د حکومت خبره هغه همیشه دوی زمکه ته غرزولې دا د افغانستان قوانین دې په نظر کې نه نیسي دلته منظم میکانیزم نظم هدف دا دی چې داسې کار وشي چې یاد دغه انجوګان ټول سره ټول شي او د دې لپاره د ټارګټ مارکیټ یا بیسلا د فعالیت ځای مشخص شي زه تاسو ته د افغانستان د اړمر کورنۍ په اړه باندې خبر وکم افغانستان ټول افغانان اړمن نه دي په افغانستان کې د ګوتو په شمار باندې اړمن دي هغه هم چې د یم دوی ظالمانو چې کله په افغانستان باندې وړاندې بمونه وغورځول او کله چې په افغانستان کې شل کال دی کې جنگ جاري وساته دلته کونډې پرې خودلې دلته یتیمان پرې خودلې دلته ډېرې کورنۍ به سرپرست کړلې د هغه به سرپرست کورنۍ او د تمویل د مالی تمویل لپاره د هغه سره د لاسنیوي په خاطر باندې دغه کورنۍ دی ټول یو حدرسته مشخص کین وس تاسو وګورئ چې په نړۍ کې څومره په جغرافیو کې تغیرات راځي ولی په افغانستان کې دغه سلور دیش ولایتونو باندې اکتفا وشي پنځه دیش ولایت جوړ ک فقیرستان نوم پکې دی یو داسې بل نوم باندې کې چې هغه دغه ټول خلک چې کوم کسان اړمن دي هغه ولایت ته ویسه او د ټول جوګانو په سوال کې چې عمل ته فعالیت کوي تاسو پوره دی زور معلوم شي چې څومره دوی فعالیت کړی دی دلته دوی ادعا کوي چې موږ دی وویش مل نه خلکو ته مرستې ویچلې دي او په داسې حال کې چې یو ولایت ممکن هغه غټ پر نفوس ولایت د افغانستان بسونه نفوس لري یو مل نفوس د زیات نشي کېدلی دغه یو مل نفوسي ولایت د دې ته جوړ کی تر څو پورې دغه ټول نړیوالو ته او افغانانو ته روښانه شي چې د انجوګان سمره په افغانستان کې مومې دي او سمره فعالیت درست دي دلته کچیرته داسې کار نه کیږي چې یو مشخص ټارګټ مارکیټ د انجوګان لپاره نه ځانګړي کیږي چې حالت فعالیت وکړي نو بیا داسې کار وکړي چې دغه انجوګان د راواخلي دوی د دولتي تصدی دي فعال کی کوپراتیو سیستم دی جوړ کی دوی دغه پیسې د پرتل دي نه چې دوی ور باندې خام مواد واخلي متاسفانه دا به دون ظالمانه د انجوګان چې دوی بیا په کور دننه په افغان مارکیټ کې دوی د خام مواد ناخلي تاسو پر افغانستان اقتصادي وزارت ته ګټه ورسیږي دوی بهر نه ډیر مواد تیار راوړي نو د یو اړخ نه بداسې کار وشي چې هغه د پیسو هغه مصرف به روښانه شي تر څو پورې چې څونه پیسې راځي څومره پیسې مصرفيږي څومره پاتې شولې دغه کوپراتیفونه او دولتي تصدی دي ور باندې ډکه کې بیا د دولتي پروسس له طریقې لکه په خو موږ تاسو د کوپراتیف سیستم درلود هغه طریق نه دی هغه کسان چې په وخت باندې ضرورت لري مختلفو برخو کې مختلفو شاندې ضرورت لري د هغه طریق دا حمایه کی بله د درویش سبان دي درویش میلیونه خلکو په حق لبان دی ویل شي ودی چې دوی اړمن دي خو تاسو ویل چې د ټول افغانان اړمن نه دي که د افغانستان وروستیو شرایطو ته موږ راشو په تیر دوه کلونو کې ډیرای کسان دي چې دوی خپل دند له لاس ور کړی دي له پاکستان نه کډوال راغلل په افغانستان کې لوړان دي جنگ زپلې کوندې یتیمان په افغانستان کې موجود وو دوی د درویش میلیونه اړمن افغانانو په حق لبان دی ویل دي حکومت مسولیت سره جوړیږي اوس کوم راست کیږي په هر شکل باندې چې وی کمی رسیږي کډی رسیږي حکومت مسولیت سره کیږي دوی ته د سمې رسیدنې لپاره ها حکومت خو هم ته مسول دی په افغانستان کې چې صفالیتونه تر سره کیږي په پد پکاره د حکومت تر کنټرول او د حکومت تر نظارت لاندې وشي د هغه لړل څخه نړیوال مرستو تقسیم دی د نړیوال مرستو تقسیم په برخه کې حکومت ځینې ګامونه چې دفتن ضرورت دی یا د اوس مهال لپاره ورته اړتیا ده هغه پورته کی د هغه لړل څخه یو داد چې یو سرشماري دی وکي چې په افغانستان کې څومره انجوګان داخلي کار کوي اسومره انجوګان بهرنی فعالیت کوي په افغانستان کې د داخلي انجوګانو ته اجازه ورکړی شوې دي وزارتونو سره تیار درست لیست موجود دی همدغه ډول باندې بهرنی سومره انجوګان په افغانستان کې فعالیت کوي دا باید په کار د دوړ سره روښانه کی دوهم ګام دا دی چې د دوی مراکز دي تثبیت کی آیا دوی دفتر لري کدا یو صرف خیالي دفترونه دي دریم موضوع دا دی چې دغه انجوګان لکم زین ډونیټ کیږي یا لکم زین تمویل کیږي هغه آدرس باید په کار د حکومت ته درست روښانه وسیږي دریم هدف دا چې د حکومت له ادرس نه د بیت سره کرخه محسوبه کی حکومت ځان لپاره جوړه کی چې د حکومتي چارواکي په قطعي صورت سره حق د دین نه لري چې په اصطلاح د غمرست په ویش کې احمد محمود ور معرفي کی چې دا غیر اصولي کار دا هغه پروسه سبوتاش کوي او هغه پروسه ته لپاره خندونه را ایجاد کوي دا ډیر مناسب نه ده هغه کوم انجوګان چې مرستې ویشي هغه د مرستې د ویشل لپاره یو لیست ترتیب کی داسې لیست چې هغه په حقیقت باندې ولاړ اوسيږي چې مثلا یو کورنۍ د کوم ځنګلونو خاوند اوسيږي چې هغه ته کومه کور کړی شي او کوم ځنګلونه ونه لري چې هغه ته کومه کور نه کړلی شي دغه سروې کې د یو داسې فعال نظر چې د فساد څخه لاس خالي اوسيږي یو فعال نظر د دې انجوګانو سره یو ځای کی تر څو پورې چې دغه مرستې کیږي او د افغانانو دونه ور سره رنګ بد ده کما کم یو ځای خو ونیسي کنه
دغه ترنه پورې چې دغه مرسته کیږي ک د بیلا بل هوا دنیا د بیلا بل بنسټونو مرسته تراشو څه فکر کوي هم غومره غیز کړه د سمره چې باید موجود وي غیز ځکه افغانان به وزل دي اوس هم مغه به وزل دي ډېر افغانان دي لا هم ام دغه اقتصادي وضعیت ښه کړيږي هوا دنیا هم د افغانستان د اقتصادي بد وضعیت په حق لا باندې وای فکر کوي چې دغه مرسته ځای نیولې د ترنه پورې خو ګوري نړیوال مرستې د افغانانو په ژوند کې یو فیصد تاثیر نه دی کړی یو فیصد مثبت تاثیر نه دی پرېستی بلکې برعکس منفی په لسګونه اضرار یې د افغاني ټولنې دپاره په میراث پرېښي دي د هغه له ډلې څخه د کوچنیو هنرونو د پیشو مسلکونو له منځه تلل دي دویم دا دی چې افغانستان دایمي ثبات د نه جوړېدو دپاره یوه پایه ده چې دوی ړنګه کړې ده دغه افغانان کوم چې قرار ده چې دوی بیت ووځي په یو مرې روزي حلالې ګټلو پسې دوی چې قرار دی ووځي د یو ځای کې د پانګونې دپاره په افغانستان کې پانګونه وکړي دوی چې قرار دی ووځي چې تر هغې پورې د افغانستان او د خپل ځان دپاره د اقتصادي مشکلاتو د حل او د مشکلاتو د له منځه وړلو دپاره دوی لاس په کار شي دغه برخې نه افغانان ګرځولې دي بله موضوع دا ده چې په افغانستان کې د دغه نړیوالو انجوګانو فعالیت دا د بهر څخه دکتې کیږي دکتې په دې معنا ده چې دوی که انجوګانو څخه اعمار اخلي یو څه دوی هغه ځای کې داسې تغییرات چې ګویا د افغان حکومت یو برعکس معرفي کې نړیوالو ته په هغه شکل باندې دوی باندې کېږي تاسو د سیګار راپورونه وګورئ تاسو د دې ملل متحد اظهارات وګورئ تاسو د دې د ځینې امریکایي چارواکو اظهارات وګورئ تاسو په نړۍ کې د نړیوال سټیج کې د افغانستان په تړاو باندې وګورئ هغه کوم اظهارات او په دننه په کور دننه په افغانستان کې وګورئ چې څه وضعیت روان دی دا ډېر زیات سره توپیر کوي ولې دا فرق کوي آیا دوی دروغ وایي نه دوی دروغ نه وایي دوی د هغه ارقامو پر اساس باندې چې په افغانستان کې د انجوګانې فعالیت کوي دوی د دې ارقام پر اساس باندې هغوی راپورونه ورکوي او دلته دا خلک تر کنټرول لاندې نه دي چې دوی څومره په اصطلاح دغه خبره چې بهر ته منتقل کړله یا راپور یې جوړ که سازې که دا څومره په حقیقت باندې ولاړه ده نو دلته یو ګونګ فضا را ایجاده ده که دوی وویل چې 25 میلیونه خلکو ته موږ مرسته رسولې ده نو زه ته ټول یې ورسره منو چې هو صحیح ده تا 25 میلیونه خلکو ته مرسته کړې که چېرته دوی وایي چې موږ 10 میلیون ته کړې ده نو موږ یې ورسره منو دلته شی دی چې دلته وضع نه ده روښانه د ځکې د کار وزارت د ځکې د اقتصاد وزارت د ځکې د مهاجرینو وزارت د ځکې د نورو دخیلو ادارو هغه خپل ړوندتیا نه ده ثابته کړې کله چې ړوندتیا ثابته نه شي نو دوی په خپل ډول په خپل اختیار باندې هر ډول وزارت چې وغواړي هغسې کوي بله نظامي څه په کور دننه څه کولی شو پرته له مرستو په ځان د متکي کېدلو لپاره بیا هم دا خبره کومه اقتصادي انقلاب افغانستان کې هر څه شته افغانستان تر ځمکې لاندې دومره ذخایر لري چې ما مخکې بحثونو کې دا خبره کړې ده چې نور هیوادونو که چیرته د دغه 50% ذخایر درلودې نو هغه هیواد به ډېر ښه سټیج کې قرار درلوده او که چیرته دلته د افغانانو خپل شته کمال څخه او د شته فرصتونو څخه استفاده ونه کړي دغه افغانان به همیشه همدغه ډول باندې فقیر ذلیل او خوار به وي دوی به د بهرنیانو مرستو ته احتیاج او محتاج وي د دوی له وجې نه معنا د دوی نه زما مقصد د هدف د ملت څخه دی د دغه ملت له وجې نه چې دوی فرصتونه نه پیژني او دوی خپل هیواد باندې مینه نه لري خپل د هیواد د آبادۍ په خاطر باندې دوی لاس په کار کیږي نه همیشه د شعار تر حد باندې غږیږي دغه چاره د دې باعث ګرځېدلې ده چې په افغانستان کې یو پایداره حکومت جوړ نه شي تاسو وګورئ د افغانستان د حکومتونو د سرکوبولو او د لمنځه وړلو لپاره 70% ډیر رول په دې کې د ملت روبولی دی تاسو وګورئ د افغانستان تیر حکومتونه د افغانستان ملت له منځه وړی دي تاسو وګورئ چې دغه وروستی ولسمشر غني دا د افغانانو د بیکاري له وجې نه دا سړی سبوتاژ شو او د ډېرې لوی تهدید سره مخ شو که چېرته فساد همدغه افغانانو نه وای کړی ولې به هغه حکومت له منځه ته ولې به نسکورېده ولې به ضعیف کېده که چېرته حکومت تاسو وګورئ ولسمشر غني یو لوی ابتکار وکړ چې هغه دغه پخوانی قشر چې یعنی سپینګیری و چې د کمپیوټر سره د انګلیسي سره او د اصل د ټکنالوژي سره ډیره بلدتیا نه لرله هغه اکتفا وکړله هغه کسان یې حاشیې ته کړل په هر ترتیب او تنظیم باندې چې و پر ځای باندې ځوانان راوستل او تاسو باور په خدای باندې وکړئ چې کله هم زموږ داسې دوستان و چې هغه په هغه غوځای کې د هغه مجالسو کې برخوال و ځکه چې په کلیدي ځایونو کې کار کوو
نو دا اکثر دا ځوانان به چې کله راوغتل د راپور په خاطر باندې چې دوی به خپل کاري راپور باید ورکړی وای ولسمشر ته، دا ولسمشر به په فریاد باندې له هغه مجلس نه پورته کېده و ته به، یعنی دغومره بیکاري دلته موجوده وه، دغومره کمکاري او ضعفکاري دلته موجوده وه. د چې دی چې افغانستان کې تر هغې پورې چې خپل افغانان لاس په کار نه شي او د دې پر ځای باندې چې احمد محمود ته مرستې راټولې کړي، انجوګانې مستعارې را جوړې کړي او د خلکو ته نور هم زموږ د افغانانو هغه هغه د بدبختۍ ټغر ورته غوړ کړي، د هغې پر ځای باندې دوی خپله راشي په افغانستان کې د پانګونه وکړي، دوی د بهرنیان تشویق کړي چې راشي په افغانستان کې فابریکې جوړې کړي، دوی د هغه هغه بهر کې ژوند کړی دی، دوی سره ډېر داسې نوي نوي مفکوری راغلی دی، هغه درې شل د تطبیق په خپل هواد کې د کار زمينه برابر کړي د خلکو لپاره، او ګڼ داسې موارد چې هغه د حکومت متوجي کیږي. حکومت باید د بنیادی پروژو د ترتیب په برخه کې ډېر د منظم سیستم څخه کار واخلي. تاسو وګورئ چې د افغانستان ذخایر د افغانستان او وروستۍ اولنۍ امید ده، هغه وروستۍ اولنۍ امید باید په کار ده چې لیلام نشي، د افغانستان نه د پروسس علاوه بهر ته باید لاړ نشي، په خام شکل باندې باید دا په کار د نورو هیوادونو ته انتقال نشي. په ټوله کې ټولو داخلي اړخونو د جزان افغانان غني د دوی لپاره په صداقت او پرښتینوالي باندې ګامونه پورته کول پکار دي، ترڅو د افغانستان لپاره اقتصادي مشکلات دائم لپاره حل شي او افغانستان اقتصادي پرمختګ وکړي. ډیر مننه نظامي صاحب، کور مو ودان چې تشریف مو راوړې. دا په هنتون استاد او د اقتصادي چارو شنن کې هغله عبدالغفار نظامی سه پوچه باس کرا سره وسم د خبرونو دوام. د پاکستان لنډمهالي لومړي وزیر ویلي چې امریکا د پوځي ماته په اساس نه بلکې د لیوالتیا د نشتون لقبل افغانستان پرې خېده. انور الحق کاکړ اسلامي مرته د ډلې خطاب کړی دی او ویلي دی چې افغان حکومت واک ته لرسېدو وروسته نشي کولای خپل دې کار ته د بری نوم ورکړي. نوموړي د ټي ټي پي او پاکستاني حکومت ترمنځ احتمالي هوکړې ته په اشاره دغه کار د افغانستان له مسلې سره متفاوت ګڼلی دی. د پاکستان حکومت چارسنبالا لومړی وزیر انوار الحق کاکړ د دې حوالې یوې رسنۍ سره په تازه مرکه کې ویلي امریکا له افغانستان څخه د اسلامي عمارت د پوځي مبارزې په پایله کې نه ده وتلې، بلکې په خبره یې دغه هیواد په افغانستان کې د خپل حضور د غځېدا لپاره لیوالتیا نه درلوده. کاکړ دغه راز د پاکستان او ټي ټي پي ترمنځ احتمالي هوکړې ته په اشاره دغه کار د اسلامي عمارت او امریکا ترمنځ د دوهې هوکړې سره یو شان نه ګڼي او وای اسلامی مر نشی کولای قدرت ته د رتنو قضیه ته د بری نوم ورکړي. ډیری کسان له ما دا پوښتنه کوي چې د طالبان و امریکا ترمنځ د شو خبرو اترو او هوکړې پلوي، نو ولې ټي ټي پي او د پاکستان حکومت ترمنځ باید ورته هوکړه ونشي؟ زما ځواب هغوی ته دادی چې امریکا له تګ وروسته خپل کور ته ستنه شوه، موږ چیرته لاړ شو؟ شرایط سره سم په بشپړ ډول متفاوته دي. زه دلته له خپلې خاورې او کوره دفاع کوم او زه به دغه کار ته دوام ورکړم، خو کندهار د امریکا لپاره د هغو کور نه و او نه هم طالبانو فلوریدا نیولې چې دوی د بری ادعا کوي. امریکایانو له دې هاخوا افغانستان کې د پاتېدا لپاره لیوالتیا له لاسه ورکړې وه، نه دا چې جګړه یې بایللې وي. د دې تر څنګ انور الحق کاکړ اسلامي عمارت ته د ملشي خطاب کړی چې په وینا یې د پوځي مبارزې په پایله کې واک ترلاسه کړی. نوموړی وایي اوس له دې هر څه سره سره له افغان حکومت څخه یې غوښتنه دا ده چې پرې نږدي له افغانستان څخه نورو هیوادونو ته ګواښ پېښ شي. نو دلته او هلته شرایط په بشپړ ډول متفاوت دي. هلته یوې ډلې د وسلوال مقاومت په پایله کې حکومتي چارې ترلاسه کړي او اوس هلته حکومت کوي، نو موږ هغوی ته دا ویلي چې دا توپیر نه کوي چې څه ډول قدرت ته راغلي، خو زموږ هیله دا ده چې اجازه ورنه کړي چې د افغانستان خاوره نور هیوادونو ته تهدید واقع شي. هڅه مو وکړه په دې تړاو د اسلامي عمارت نظر هم له ځان سره ولرو، خو د راپور تر خپرېدو یې نظر راسه شریک نه کړ. خو د سیاسي چارو د یو شمېر شنونکو په اند امریکا په تېرو شلو کلونو کې د پراخو مالي سرچینو له کارونې او قربانیو وروسته د پراخې پوځي مبارزې په پایله کې له افغانستانه وتو ته اړ کړ شوې. د دوی په باور له دې حقیقته سترګې پټول د انور الحق کاکړ په سیاسي ناپوهۍ دلالت کوي او د نوموړي دا کار د پاکستاني پوځ ترمنځ د مطرح کېدو او لابي په معنا بولي. دا چې ښاغلی انور الحق کاکړ دغه شرم ته او یا دغه ماتې ته پرتوک جوړوي، دا خپله د ده د سیاسي ناپوهۍ او یا د امریکې متحده ایالاتو ته د یوې چاپلوسۍ دریځ دی چې
د هیچا د پاره د حقیقت او ریالیزم یو نقطه نظر نه ده. دی ماته نو خوړل د طالبانو مبارزه نه وای نو بس به دوی خپل منځو کې سردا خبر نه کوله چې ولې افغانستان پرې خو د ولې پاتو سو ولې چین راځي او باګرام لاس ورکه ترامپ جو بایدن جو بایدن په ترامپ جمهور خوانو دیموکراتان په خپل منځ کې نو دا نامتري ولې کوي نو خانه خا فشار پې و شل کلمه جګړه پې و دی طرفات ولې د تابوتونه لاړل مشکل ودلته اما پاکستان بیا خپل مقاصد لري. دا داسې مهال ده چې امریکا په افغانستان کې د خپل شل کلن پوځي حضور وروسته او د دوهې هوکړې په پایله کې د 2021 زیږدیز کال د اګست په 11مه په بشپړ ډول افغانستان پرېښود چې د امریکا دغه کار د ګڼو امریکایي پوځي او ملکي څیرو په نظر کې پوځي ماته بلل کیږي. هغه څه چې له شاوخوا دریو کلونو وروسته لا هم د جو بایډن اداره تر سختو نیوو کې لاندې راوستې. بیا هم خراغلی د پاکستان سرپرست لومړي وزیر په خپلو وروستیو خبرو کې یادونه کړې ده چې په افغانستان کې اسلامي امارت یوه ډله ده، دوی امریکا ته ماتې نه ده ورکړې، بلکې امریکا د خپلې لیوالتیا له مخې له افغانستانه وتلې ده. دا چې د دوی د خبرو موخه څه کیدلی شي، غواړي کومو موخو ته په دغه خبرو سره ورسیږي. په دغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ له لارې د پوځي چارو شنونکي ښاغلی سرور نیازی صاحب دی چې له دوی سره به په دغه موضوع باندې لا ډېر بحث ولرو. نیازی صاحب تاسو ډیر خره غلاس ویم ستړي مشي، په خیر راغلی. مننه زام پرني کې بیا سلامونه تاسو ته دونکو او دونکو سلام دي. علیکم سلام، بیا هم په خیر راغلی. نیازی صاحب، د پاکستان سرپرست لومړي وزیر ویل دي چې امریکا په افغانستان کې د پوځي ماتې لامل نه بلکې د لیوالتیا لمخې له افغانستانه دوی وتلي دي، دوی د خبرو معنا څه کیدلی شي؟ پاکستان تل دغرات بی مسئولیت او بی شربانه ترکندونی که در افغانستان پا حق لد حال در چه دوی چلوی کار حتی ترابی جاب دیدی پندوز کار در افغانستان پا کورانوی چاری که لازمه نی کری دی در مجایدین روانی سر بیا که دایش دی که القاعده دی که داوس تاریخ طالبان پاکستانی دی دا کول د پاکستان په ملاتړ او دغې په مالي او نظامي مرستو سره جوړ شوي دي او په افغانستان کې جګړو دپاره رالیږل شوي دي. من جمله تاریخ طالبان پاکستانی دا هم د پاکستان د استخباراتي ادارو لخوا جوړ شوی دی او د خاصو اهدافو دپاره بیا افغانستان ته رالیږل کیږي او دې دې چې دې ته دندې ورکوي وظیفې ورکوي او دې د پاکستان موخې په سیمه کې په افغانستان کې دې مکتب وي. نو پاکستان چې اوس په خپله یعنې هغه څه چې کرلي وو هغه اوس ډېدي هغه اوس حاصل ورکړی او اوس دغه اور چې دوی په افغانستان کې بل کړی وو د دې لولو ته رسېدلی اوس غواړي چې دغه خپل حکومت هغه بې کفایتي او ناکارایي په افغانستان باندې واچي. د دنیاوالو پام دې ته راواړئ چې په پاکستان کې خو هېڅ نه تروریزم شته او نه تروریستي ډلې شته دي، بلکې د افغانستان د چېرته تروریزم موندل کېږي او نورې نړۍ ته صادرېږي. حال دا چې دا 50 کاله پاکستان د تروریزم د تولید او د هغې د لیږلو نه نورو هېوادونو ته پیسې ترلاسه کړي دي، همدا د یو ستر کاروبار او تجارت و باندې نوم یې د نړۍ څخه پیسې اخیستې. کله چې امریکایان دلته وو، زه په ډاګه وایم چې د امریکایانو د ماتې یا د وتلو یو علت یې هم د پاکستان دوه مخې سیاست و. همدا پاکستان دلته په افغانستان کې د امریکایانو او د پخواني حکومت مخالفونو ته مرستې کولې، هغوی روزل پناهګاهې ورکولې او بیا بېرته هغوی ته ویلې، هغوی ته هډې ورکولې، هغوی ته لارې ورکولې، هغوی ته مشغلو ورکولې چې تاسو په افغانستان باندې نور هم غټ غټ بمونه وورئ. یعنې دا هغه څه دي چې پاکستان تل دوه مخې سیاست لوبولی دي او دغه سیاست له لارې پاکستان ژوند کړی دی.
بله نیازه سیب یو بل خبره چې د پاکستان لومړی وزیر کړه دا دوی ویل دي چې اسلامي امارات په افغانستان کې وډاله ده ډاله د حکومت ته او همدارنګ د کومې اندېښنې چې دوی لري د هغې د رفع کولو لپاره باید څه وشي؟ نو کله چې ښاغلی کاکړ د پاکستان صدراعظم دومره دی نه پوهېږي چې اوس اسلامي عمارت یو ډله ده او که حکومت دی دا په اثره منشل چې ټوله دنیا ویني چې اوس حکومت د طالبانو په لاس کښې دی او دای که څوک په رسمیت پېژني یا نه پېژني دوی د افغانستان ټول دورې د قدرت په لاس کښې نیولی دی لاندې د افغانستان یو حکومت دی دوی خو هغه وخت ډله وه چې قدرت یې نه و ترلاسه کړی چېرته چې یو صدراعظم دومره نه پوهېږي او دومره ښکاره دروغ او ناسمې څرګندونې کوي خصوصاً د افغانستان په هکله دا مهمه نه ده دوی ده چې په افغانستان کښې کوم حکومت وي دوی ته پاکستانیانو ته دا مهمه ده چې دلته هر حکومت وي باید یا د پاکستان غلامي وکړي او یا د حکومت د پاکستان لپاره داسې ضعیف شي او له منځه یوشي او ناتوانه شي چې هغه د څه جګولو حقونه لري ځکه پاکستان په افغانستان کښې کومې موخې چې لري د 50 کاله دوی د هغه موخو لپاره نه دي پرېښودلي چې دلته یو قوي حکومت رامنځته شي اوس هم دلته که هر حکومت راځي هره ډله وي هر سیاسي تفکر وي هغه پاکستان ته مهم نه دی پاکستان ته دا مهم دی چې د پاکستانیانو ګټې څنګه دلته خوندي وي یو لنډه ټکي سره غواړم یوه خبره بله زیاته کړم پخوانی حکومت تاسو لیدل چې هغوی پاکستان او ایران حتی دوی ته تورې پیسې ورکولې په تورو خلکو کښې دوی ته پیسې راتلې چېستاب کتاب تر څو دغه حکومتونه د پاکستان په وړاندې غږ جک نه کړي او پټه خوله پاتې شي اوس هغه توقعات چې پاکستان لرل هغه نه ترسره کړي نو ځکه دوی دغسې کنګوري جوړوي او غواړي د دنیاوالو پام دې ته غواړي چې افغانستان د تروریزم مرکز دی او دلته د افغانستان دی چې ټوله نړۍ ترې نارامه ده در حال چې دا اثر مرسل دی چې دا پاکستان دی چې ټولې دنیا ته د افغانستان په ګډون تروریستي ډلې جوړوي او استوي. بلې نیازی صاحب، تروریستي ډلو په هکله باندې تاسې وویل، د ټي ټي پي په تړاو باندې تاسې په پیل کې یادونه وکړله، اوس که چېرته دغه ټي ټي پي او یا هم دا تروریستي ډلې ترګریزې ډلې هلته جوړېږي په پاکستان کې چې په وروستیو کې کوم بریدونه کېږي هلته دغه بریدونه اوس لا هم زیات شوي دي، امنیتي وضعیت هلته ډېر کړکېچن دی، آیا دا هم یو پلان شوې مسله ګڼل کېدلی شي؟ په دې کې هېڅ شک نشته چې استخباراتي جګړې هغه خپل ډول لري کله کله هغه دا حکم هم کوي چې خپل ځان ته یا خپل هېواد ته هم هغه ستراتیژیکې موخې چې لري د هغو په اثار باندې کله کله دی خپل هېواد کښې هم داسې نه ده چې دوی په خپل هېواد کښې حکومتونه هم دغه لري مخالفان لري کله دوی غواړي چې د نړیوالو پام بل لوري ته وګرځوي زه په دې اساس وایم چې دغه تاریخ طالبانو پاکستان هم د پاکستاني استخباراتو لخوا جوړه شوې ډله ده او اوس هم د هغې د کنترول لرې ده ځکه دوی دي چې هغه تاریخ طالبانو پاکستاني ته دنده ورکوي چې افغانستان ته راشي دوی وو چې افغانستان ته یې راولېږل حتی هغه وخت چې امریکایان دلته وو ستاسو خو په یاد وو په کونړ او سرحدي سیمو کښې نو استخباراتي جګړې کله کله داسې پېښېږي چې دوی په هېواد کښې هم یو عمل ترسره کوي ځکه چې دنیا ته یو څه باید وښيي اوس فکر کوم د علاوه د تاریخ طالبانو پاکستاني نه
په پاکستان کې نور د بله نیازی سی بای هم دغه تحریک طالبان پاکستان ډله چې که د پاکستان له لوري جوړه شوې ده اوس هم دوی سره په تضاد کې ده او که نه اوس هم د دوی سره په همغږۍ باندې خپلې وړاندنې موخې تعقیبوي؟ د دوی په رهبري کې د تحریک طالبان پاکستاني د رهبري غړي چې دي دوی د استخباراتو سره اړیکې لري او همدا اوس هم ډېر نږدې اړیکې لري ځکه دی یو خال خال عملیات په پاکستان کې کوي او پخپله آهسته دوی ته وایي چې تاسو دلته عملیات کوئ چې موږ دنیاوالو ته ووایو چې افغانستان دی چې دغه طالبان دلته ساتلي دي او دوی نه حمایت کوي دوی نه ملاتړ کوي او زمونږ خاورې ته رالیږي د راغلي چې دا ټول دوی پخپله کوي د دوی په اجازه د دوی په مشوره خو دغه که چېرته د آیسای لاس نه دغه عملیات ولې په پنجاب کې نه کېږي ولې په سند کې نه کېږي ولې په نورو ایالتونو کې نه کېږي دوی په دې خاطر چې دنیا ته وکړي چې تروریزم مرکز افغانستان دی دوی په خپله هغوی ته دنده ورکوي هغوی ته اهداف ورکوي بیا هم هماغه سرحدي علاقې او همدغه د پښتون مېشتو سیمو کې دوی په خپله نامي جوړوي دی او خپله غواړي چې دغه پښتانه په یو نوم سره وټکوي د بله خپله غواړي چې افغانستان بدنامه کړي. بله، د افغانستان لپاره یو لوی خطر ګڼل کېدلی شي؟ بله نیازی صاحب، تحریک طالبان پاکستان که د آیسای لخوا جوړه شوې ډله اوسي د دوی موخې تعقیبوي، آیا د افغانستان لپاره دا یو لوی خطر کېدلی شي د افغانستان د امنیتي وضعیت د ګډوډولو لپاره؟ وګورئ، زه بیا هم وایم که چېرته د پاکستان لپاره نه ولې د افغانستان لپاره دوی خطر جوړېدی شي ځکه چې همدغه پاکستاني استخباراتو دغه ډلې چې خپلې په دا څلوېښت کاله ډلې دي جوړې کړې دي او مشخصو اهدافو لپاره یې پاکستان ته رالېږلي. که داسې نه وي نو بیا هم وایم چې دغه ډلې ولې په پنجاب کې په سند کې په لاهور کې په نورو ښارونو کې حملې نه کوي چې دوی تنه په صوبه سرحد کې او همدغه پښتون مېشته سیمو کې دوی عملیات کوي او هغه هم په هغې کې هم پښتانه وژل کېږي. خو پاکستان په یو تیر باندې دوه هدفه ولري، یو خو د پښتنو نه خپل انتقام اخلي، د بلې خوانه غواړي چې افغانستان حکومت بدنامه کړي او نړۍ ته وښيي چې دغه ټولې تروریستي حملې د افغانستان د خاورې نه دندې کېږي. ځکه پاکستان ته پنځوس کاله دا دوه مخې سیاست لوبولې دي. پاکستان د پاره د تروریزم اردن پالن یو تجارت بدل شوی دی. دا پنځوس کاله پاکستان له همدې لارې نه د نړیوالو نه پیسې اخیستې دي، مرچې ترلاسه کړې دي او په همدې ژوند کړی په همدې باندې دوی د اتون باب خاوندان او د اثرو باندې شم دي په دې باندې نور هم چوپ کېږي. بله نیازی صاحب، کله چې د ټي ټي پي په حق باندې دوی سره مرکه کېدله دوی د مذاکراتو خبره رد کړې ده، ویلي دي چې د ټي ټي پي سره مذاکرات په ټوله کې د دوهې د پرېکړې سره بالکل یا هم په بشپړ ډول باندې یوه متفاوته موضوع ده. که ټي ټي پي په پاکستان کې وي او ستاسو په وینا باندې د دوی له لوري به جوړه شوې ډله اوسي، بیا څومره د دوی دا خبره په دې معنا باندې کېدلی شي چې ټي ټي پي داسې یوه ډله نه ده چې موږ د سره مذاکرات وکړو ځکه هغه د دوی په لاس کې ده؟ وګورئ، دا هم د همدې ثبوت وړاندې کوي که چېرته دوی واخلي ټي ټي پي سره مشکل لري او هغه دوی ته یو خطر وي، بیا دوی ولې ورسره مذاکرات نه کوي؟ دوی پوهېږي چې موږ چا سره مذاکرات وکړو. دا هغه خلک چې موږ خپله دوی ته دنده ورکوو، دوی ته اهداف ورکوو، دوی رجوع او په دې صورت کې بیا دوی هغه اصلي څېره افراطي کېږي. دا هېڅ امکان نه لري. نو ځکه دوی د یو خوانه دا شکایت لري چې موږ د تحریک طالبان پاکستان دوی موږ ته یو خطر دی او دا په افغانستان خاوره کې ټیک دلته اورېدل کېږي او پالل کېږي. د بله خوانه بیا دوی د مذاکرې نه انکار کوي.
دی واری چې دغه وضعیت په همدغه شکل پاتې شي تر څو دوی هغه پښتو مېشته سیمې نورې هم وځپي یا د خپل کلتورونه ځای پر ځای کړي او د بل خوانه افغانستان دوی یو د اهدافو ستراتیژیکو اهدافو څخه دا دی چې افغانستان باید په رسمیت ونه پېژندل شي. افغانستان باید یو ضعیفه او ناتوانه هېواد د دوی تر څنګ کې پاتې شي ځکه افغانستان د اقتصادي لحاظ دلته یو ښه مارکېټ دی او د سیاسي پلوه یا د ستراتیژیکو موخو لپاره دوی بېدې پوهېږي که چېرته افغانستان کمی نظام راشي دغه پښتانه چې اوس دی په مختلفو نومونو په پاکستان په دغه کرکه ناک ورته ضعفي او سرکوبیي نو دوی ته بیا هم دوی بله نوره نه شي پیدا کولی. نیازی صاحب، پاکستان بیلابیل چارواکو وړاندې بیا د ټي ټي پي سره د مذاکراتو په هکله باندې کله چې له دوی پوښتنه شوې وه دوی به دا موضوع اسلامي امارت ته راجع کړې وه. ویلي وو چې اسلامي امارت یا د دوی په وینا باندې طالبان دې له ټي ټي پي سره مذاکرات وکړي، د دوی سره دې خبرې وکړي تر څو په پاکستان کې د شته وضعیت مخه ونیول شي. وګورئ، پاکستان کې تنه د ټي ټي پي مشکل نه دي. ټي ټي پي یو مسخره ډله ده، د دوی کامره د پاکستان د احصایي په کنټرول کې یوه ډله ده. پاکستان کې نورې بنیادي ستونزې دي. هغه تاسو وګورئ، همدا اوس پاکستانیان ته خپل حقوق غواړي، خپله ازادي غواړي. بلوڅان راپورته شوي دي، هغوی خپله ازادي غواړي. هغوی نه مني چې یو پنجاب په ټول پاکستان باندې حکومت وکړي او هر څه چې دوی زړه وي هغه وکړي. بله، نیازی صاحب، اوس څه باید وشي؟ ځکه په دې خبرو باندې خو کله چې د پاکستان له لورې نیوکه شوې ده یا اندېښنه ښودل شوې ده، اسلامي امارت دا رد کړې ده او یوه بېلګه یې دا هم کېدلی شي چې د ټي ټي پي د شاوخوا 15 غړي چې دي غوښتل د افغانستان په بېلابېلو سیمو کې عملات ترسره کړي، کرښې ته نږدې نیول شوي دي د اسلامي امارت له لورې، دا څومره ښه ځواب کېدلی شي او څه باید وشي د پاکستان د ورته اندېښنو او همدارنګه د ورته نیوکو د مخنیوي لپاره؟ دا بار بار شاید مستاسو د تلویزیون له لارې هم ویلي، دغه په ټوله کې د تروریزم سره د مبارزې په خاطر په سیمه کې باید یو ګډه کمیټه رامنځته شي. بغیر د افغانستان په شمول د افغانستان ټول ګاونډیان حضور ولري او دغه چې پیږي د دې لږې وڅېړي تر څو نور دغه بهانو ته او دغه اتهامات ته لاره پرانستل شي او دغه اتهامات یې مخبد وارده شي. نو زه فکر کوم چې پاکستان چېرته شي هم ونه مني، ځکه هلته د پاکستان هغه اصلي څېره معلومېږي. خو یوازینۍ لاره دا ده چې یو مشترکه یو ګډه مبارزه رامنځته شي. هغه لارې همدا ده چې یو کمیټه جوړه شي د دغه هېوادونو لپاره، دوی په ګډه سره د روسي ډلو فعالیتونه وڅېړي او دا چې تروریزم د چا دپاره تولیدېږي، د چا دپاره دندې ورکول کېږي، بیا دا هر څه میدان ته راوځي او هم پټ نه پاتې کېږي. خو زه فکر نه کوم چې پاکستان دې کار ته غاړه کېږي. خو زما هیله دا ده چې د افغانستان حکومت نړیوالو ته او همسایګانو ته دغه قناعت ورکړي چې تاسو یا همسایګان چې په موږ تورونه لګوي، خو راځي یو ګډه کمیټه جوړه کړو چې دغه هېوادونه کوم چې د افغانستان سره ګډې پورې لري، د تروچي ډلو دغه کړنې او د دې حرکتونه وڅېړي او وګوري چې واقعا تروریزم د چا دپاره چا ته خطر دی. نیازی صاحب، ډېره مننه کور مو ودان چې زموږ بحث لپاره تاسو وخت ځانګړی کړی. مننه تاسو. د پوځي چارو شنونکي ښاغلی سرور نیازی صاحب چې بحث کې راسره اوس همدمه لرو، له دمې وروسته د خبرونو دوام.
ستړي مشي خبرونو دوام ته خراغلی. پلازمینه کابل کې وروستیو امنیتي پیښو کابل میشت اندېښمن کړی دی. د تېرې اونۍ په لړ کې په څو بریدونو کې شاوخوا 50 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. شنونکي دغه امنیتي پیښې د قربانیانو د بهرنیانو دسیسې یادوي او ټینګار لري چې افغان حکومت دې په کور دننه د افغانانو د امنیت د ټینګښت لپاره ټول اړین اقدامات ترسره کړي. پلازمینه کابل په تیرې شاوخوا یوې اونۍ کې د شاوخوا 15 بریدونو شاهده وه چې مرګ ژوبله یې ملکي وګړو ته اړولې. د چارو شنونکي په دې باور ده چې د ورته بریدونو د مخنیوي لپاره اړینه ده تر څو کشفي او امنیتي ارګانونه د کابل په ګډون د ټولو ولایتونو په ښارونو کې امنیتي کمربندونه او ورسره جوخت اثار هم زیات کړي تر څو هیوادوال له دې ډول بریدونو په امان کې واوسي. د منځه وړلو لپاره عمارت اسلامي، وزارت دفاع، استخبارات، کورنۍ چارو وزارت دوی باید د افغانستان په ټولو ښارونو کې امنیتي کمربندونه جوړ کړي او کنټرول ته باید ډېره جدي پاملرنه وکړي تر څو ونه کولی شي دغه تورستي د ترهګر ډلې ټپلې هیواد ته راننوځي او دلته ناروا ناوړینې پیښې ترسره کړي. د تیر شنبې او پنجشنبې په ورځ د بریدونو موخه د کابل ښار د دشتي ورچي سیمې اوسیدونکي وو، خو یادو بریدونو په ټوله کې اندېښنې رامنځته کړي. شنونکي د امنیتي وضعیت د بهبود لپاره داسې وړاندیز لري: در راستای تأمین امنیت شهروندان مکلفیت های حاکمیت هست که چنین بکنه، خاصتا ارگان های کشفی، استخباراتی و وزارت امور داخله، و این زمان میسر میشه که هرچه بیشتر از متخصصین مسلکی در بدنه این نظام استفاده صورت بگیره. قسم هیواد لسه مدیر رئیس د بریدونو شاهد نه و، مگر د نوې میلادي کال له پیل سره یوازې د یوې اونۍ په لړ کې یادو بریدونو شاوخوا 50 ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اړولې. د چارو شنونکي دا ډول بریدونه د بیروني استخباراتي کړیو او د افغانانو د هوساینې د دښمنانو کړنې بولي. هر استخباراتي کړی چې تخریبي عملیات ترسره کوي، داعش په نامه خبرې په دې چې داعش یو نوم دی او دوی ښیي چې په افغانستان کې ناامني شته. دلته د ګاونډیانو لاس په دې عملي په دې انفجاراتو کې شته. د فرامنطقوي استخبارات په دې کې لاس لري، حتی غربي هیوادونه په دې کې لاس لري چې افغانستان غواړي ناامنه کړي او دوی نه غواړي چې په افغانستان کې یو سوله ییز او امن هیواد وي او افغانستان ولس په یو سوکالی کې په یو امنیت کې ژوند وکړي. افغانستان کې نظامي وضعیت په بدلېدو دی او خپله د طالبانو دولت مدارانو تر دغه ننه په خارجي بیس او داخلي بیس کې دوی مشروعیت او هغه څه چې باید کړي وای ونهسو کولی بریالي نه شول. زما له نظره دا ټوله کړنه د منطقې د جغرافیا د ناامنه کولو دپاره پروګرامونه شروع شوي دي او د پاکستان مداخله دي چې دغه کارونه کوي. د تېرې اونۍ په ترسره شوو بریدونو کې د ځینو مسؤلیت داعش ډلې ومانه، بل خو د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي په امریکا کې د کانګرس اجتماعي غونډې ته په وینا کې ویلي چې داعش خراسان اوس مهال په افغانستان کې یو ستر ګواښ دی، خو سرپرست حکومت تل یادونه کړې چې اجازه نه ورکوي افغان خاوره د نورو پر ضد وکارول شي. بیا هم خرغلی، یونما ادعا کړې ده چې په افغانستان کې یو شمېر نجونې د اسلامي عمارت له لورې د بې حجابۍ په تور باندې نیول شوي دي. دوی دغه موضوع د بشر حقونو سره په بشپړه توګه باندې په خلاف کې بللې ده. دا چې په افغانستان کې د بې حجابۍ په تور باندې آیا نجونې نیول شوي دي او کنه، او د یونما اندېښنه په څه معنا باندې کېدلی شي، په ټوله کې په دغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ له لارې د نړیوالو اړیکو کارپوه غلی اسمي انګار صاحب د چلو دوی سره په دغه موضوع باندې لا ډېر بحث ولرو. انګار صاحب، تاسو ډېر ښه راغلاست، هم ستړي مشي، په خیر راغلی. سلامونه، وخت مو په خیر. علیکم سلام، بیا هم په خیر راغلی. انګار صاحب، یونما په افغانستان کې د یو شمیر انجونو ګواکي د بد حجابۍ په تور باندې نیول شوې د اسلامي امارت له لورې، ستاسو ارزونه څه ده؟ لکه څنګه چې موږ او تاسو ګورو، الحمدلله موږ په اسلامي دولنه کې ژوند کوو او الحمدلله اسلامي او شرعي قانون په افغانستان کې اوس شتون لري او پلي کېږي. کله نا کله د ځینې غربي رسنیو او علال خصوص د یونما او ځینې نور سازمانونه ځینې راپورونه نشروي یا هم ځینې اندېښنې راڅرګنده کوي، خو باید په حقیقت کې باید شواهد او ثبوتونه موجود وي تر څو دا ډول اعلامیې نشروي یا هم کلا نیوکه کوي. اوس پکار ده چې دا
سه خبرونو نه باید مخنیوی وشي او همداسې کوم رسنۍ چې غربیانو سره تړلې دي هغوی هر کله دا اخبار نشروي یا هم دا ادعاوې کوي خو ثبوتونه نشته، باید ثبوت وړاندې شي ترڅو چې ملت قناعت. بله هنګر صاحب، په دې تړاو باندې یو شمېر ویډیوګانې همدارنګه یو شمېر انځورونه په ټولنیزو رسنیو کې لاس په لاس باندې کېدله، هغه څه چې اسلامي مررات کړله او دا موضوع یې نه ده منلې. یونما بیا دغه موضوع خپل سریتوب بللی دی. اسلامي مرات د دغه موضوع قبلونې په حکله باندې که څه هم څه نه دي ویلي، خو وړاندې که د بشر حقونو په حکله باندې ویل شوي دي، دوی د شریعت یادونه کړې ده، شریعت او خپل سریتوب. مجاب تاسو وګورو د کوم وخت نه چې اسلامي امارات په افغانستان کې حاکم شوی ده، ځینې پروسې شروع شوی ده، اولال خصوص دا کوم کسان چې د سرک په غاړه کې هغه سوالګري کوي یا نور کارونه کوي، اسلامي امارات هغه پروسه را روانه کړې ده، او هغه کسان چې د سرک په سر کې سوالګري کوي یا نور کوي هغه کسان را طولوي. کوم هغه ویډیوګانې چې په ټولنیز رسنیو کې هم خپور شوی و همدا د هغه کسانو و، او بیا ځینې کسان د دې نه سو استفاده کوي او وایي چې د افغان نجونې هغه نیول کیږي یا هم شکنجه کیږي یا هغه کیږي، دا ټول خبرې بې اساس او بنیاد دی. خو اسلامي امارت ته پکار دی چې کوم هغه اساسي او مشروع حقوق چې افغانان لري او انجونې او ښځې لري هغه ته باید هغه حقوق ورکړل شي. مجاو تاسو وګورو که په افغانستان کې دا غربت ډېریږي، یا هم مجاو تاسو ګورو هر ورځ په سرکونو سر کې ډېری زموږ خویندې میندې او همداسې زموږ وطنوال هلته په هغه سوالګري کې مصروفه دي، خو باید هغوی ته د کار زمینه برابر شي، یعنی د زده کړو زمینه برابر شي، د کار زمینه برابر شي ترڅو دا کارونو نه مخنیوی وشي. وګورو که فرصت مساعد شي، یعنی فرصت مساعد شي په زموږ ټولنه کې هر شی معیاري شي، ښوونځی، پوهنتونونه، همداسې د کار مسله، دا ټول مسلې باید په بنیادي توګه رفع شي او مرفوع شي ترڅو زموږ ټولنه یو معیاري ټولنه وي. تر هغه پورې بیا دا اسلامي نړۍ هم موږ مني او همداسې نړیوال ټولنې هم موږ سره تعاملات کوي. بله انګار صاحب، یو بله موضوع چې غواړم له تاسې مطرح کړم، هغه دا چې موده وړاندې یو شمېر مدني فعالانو په حکله باندې ویل کېدل چې اسلامي امارت له لورې نیول شوي دي، دوی هم تایید کړې وه، خو ویلي وو چې دا هغه کسان دي او په ټوله کې هغه مېرمنې دي چې په افغانستان کې د پردي فرهنګ د رواج کولو په هڅه کې دي، په ټوله کې د پردي فرهنګ لپاره دوی کار کولو. په افغانستان کې رښتیا هم داسې موضوع کېدلی شي؟ او بله خبره چې دوی ویلي ده، د بیان د ازادۍ د چوپ کولو په حکله باندې ویلي دي چې اسلامي امارت په دې هڅه کې دی. تر کومه بریده پورې چې زه معلومات لرم، اسلامي امارت ازادي بیان ته مطابق د شریعت اسلامي پورې هغه منی او ازادي بیان ته هم یو حد او حدود او خپل مرز او سرحد لري، او ځینې کسان بیا د ازادي بیان نه ډېر سو استفاده کوي. موږ تاسو ولیدل په پخواني حکومت کې څه کارونه ونه شول، همدا کسان و، همدا مدني فعالان و، همدا نور کسان و چې په رسنیو کې ناست و او ټوله ورځ ولسمشر ته یا وزیران د کابینې ته یا حتی د افغانستان جغرافیا و او خلکو ته کنزلې کول او بد رد ویل، دا ازادي بیان نشو. اوس خوده چې اسلامي امارت په افغانستان کې حاکم ده، او هر هغه څوک یا حقوقي شخص باید تر کومه اندازه چې ازادي بیان ده یا اجازه لري همدومره خبرې کوي. دا خود ډېر ښه کار ده، او دا پخوانی دا دموکراسي و دا د غرب رسم و رواج و دا شیان خو هیڅ افغان ته د منلو وړ نه ده. اوس که وګورو ځینې انجونې یا هلکان وایي چې اسلامي امارت توقیف کوي یا نور کوي، دا خو ټول د یو پروسې له مخه یا یو غواړي چې کیس جوړ شي، سرک در هغه د سرک په سر وایي چې بد رد شعارونه ورکوي او ځان ته یو ویډیو هغه ثبتوي، یا هم غواړي چې کیس جوړ کړي بل هیوادونو ته پناهنده شي، او د همدې په خاطر خپل عزت هم نه ساتي هغه کسان، او د افغانستان ښځو د حقونو لپاره غږ هم پورته شوی دی، د نجونو د زده کړو لپاره هم غږ پورته شوی دی، که نه ټول د خپلو ګټو لپاره. مجاو تاسو وکتل
ټول د خپل ګټو لپاره هغه کوي د سړک په سر مظاهره کوي یا هم کوم بل همداسې لاریونونه یا هم بل کارونه کوي. مجاب تاسو یو ورځ شاهد نه یاستو چې هغه شعار ورکړي چې د وطن لپاره شعار ورکړي یا هم د افغانستان د تمامیت ارزینه شعار ورکړي یا هم د نور کارونو. ټول پردي پروژې دي، پردي کسان دي او پردي جاسوسان دي چې غواړي د یو نوم بل نوم نه سو استفاده وکړي یا ځان هم اروپا ته ورسوي یا امریکا ته ورسوي یا ځان ته یو کیس او شیان جوړ کړي. بله، له دې پرته انګار سي بل موضوع هغه ده چې د بشر حقونو د څار سازمان یو بیان وکړ کړ د اسلامي امارت باندې ګواکې د انجونو زده کړو ته په افغانستان کې حق نه دی ورکول شوی، په لپسې نیواکې څه پایله ورکولی شي؟ تقریبا شاوخوا دوه نیم کال کېږي چې موږ هم په رسنیو کې مصروف یو او هر کله همدا ټاپیک دي چې موږ وایي چې د مکتبونه باید خلاص شي، پانتونونه خلاص شي، باید ښځو ته د کار کولو حق برابر شي او همداسې نور کوم اساسي مشکلات چې په افغانستان کې اوس دوه نیم کال کېږي چې رامنځته شوی ده هغه ته باید اساسي او بنیادي حل لارې ولټول شي او بالاخره دا کشاله ته پایتک کېښودل شي. خو متاسفانه موږ وګورو اسلامي امارت هم وایي تر امر ثانی پورې تقریبا دوه نیم کال وشو چې مکتبونه بندي او همداسې شاوخوا یو کال نه زیات وشو چې پانتونونه بندي او همداسې ښځو د کار کولو حق نه لري یا انجونو د کار کولو حق نه لري. دا مسله تقریبا ډېر موده وشو. خو لازمه ده چې اسلامي امارت باید خلکو ته قناعت بخش ځواب ورکړي که اسلامي امارت غواړي چې په افغانستان کې بقا ولري، یعنی افغان ولس خپل کې باید کوم کشاله یا کوم جنجال چې رامنځته شوی ده هغه باید حل کړي تر څو د غربیان او نور کسان یا سازمانونه یا ملل متحد یا نور ځایونه باید دا بهانه یا نیوکه ونه کړي چې اوس په افغانستان کې ښځو ته حق نه ورکول کېږي یا مکتبونه بندي یا پوهنتونونه بندي. د دې په سر بیا کوم بله درامه په افغانستان باندې چالان ونشي یا هم نور کارونه ونشي. اسلامي امارت ته پکار ده چې یو سنجیده پلان او پالیسی خو لري، خو بیا هم هغه کوم مشکلات چې په افغانستان کې رامنځته شوی ده هغه ته باید بین الافغانی حل وشي. وګورو مجاب تاسو که د مکتب مسله ده یا د پوهنتونونو یا د ښځو د کار کولو مسله ده، دا ټول زموږ کورنۍ مسله ده او د افغانستان داخلي موضوعات دي. داخلي مسایل دي او کورنۍ مسایل دي، یو څرګنده لاره ورته نه جوړیږي. زه هم دا وایم باید اسلامي امارت یو داخلی جرګه جور کې په کور دننه. الحمدلله موږ علما صاحبان لرو، موږ متخصصین لرو، موږ په هر بخش کې حتی په معارف بخش کې یا نور تحصیلات عالی بخش کې متخصصین لرو که کریکولم موز مسئله وی یا هم دا حجاب مسئله وی یا نور د قومی مسئله وی باید جرګه را وغوښتل شي د ټول افغانستان نه جرګه را وغوښتل شي او مخور کسان او بانفوس کسان باید په جرګه کې حضور ولري او بالاخره یو فیصله وشي چې هغه د ملت او د همدا ولس په خیر کې وي. موږ وګورو هر څومره چې مکتبونه بند پاتې کېږي، پوهنتونونه بند پاتې کېږي او هر څومره چې ښځو ته د کار کولو حق هغوی نه اخیستل کېږي بالاخره زموږ ټولنې د بحران ته ځي او بالاخره یو بل معما یو بل بحران رامنځته کېږي. اسلامي امارت ته پکار ده چې باید دا کردنه نه په داخل د افغانستان کې دا مسله حل شي او باید خارجیانو ته بل بهانه په لاس را نشي چې وایي چې تاسو د ښځو حق نه ورکوئ یا پوهنتون بند کوئ یا همداسې کار کولو حق نه منئ. باید دا مسله نه اسلامي امارت فرصت نه استفاده وکړي او دا مسائل په داخل کردنه نه باید حل شي. بله انګار صاحب، تازه رینا میری چې د افغان ښځو بشر حقونو لپاره د امریکا له لورې استازي ټاکل شوې ده، دی ویلي دي چې تر هغې د اسلامي امارت سره اړیکې نه عادي کېږي تر څو چې بشر حقونه نه وي رعایت شوي، تر څو چې نجونو پر وړاندې ښوونځي نه وي پرانیستل شوي. وضعیت څومره کړکېچنولی شي؟ اوس افغانستان حکومت اسلامي امارت څومره د نړیوالو سره مثبتو اړیکو ته ضرورت لري؟ په دې وخت کې موږ او تاسو وګورو اسلامي امارت هم ضرورت لري چې جا
جهانیان سره یا نړیوال ټولنې سره نږدې پاتې شي، ځینې مشکلات چې رامنځته شوی ده، همداسې د افغانستان شتمنه کنګل ده، په امریکا بانک اوس په سویس ته انتقال شوی ده، او همداسې نور افغانستان اوس په نړیوال سطحه کې رسمیت نه لري، او همداسې موږ وګورو تجارانو ته ځینې مشکلات رامنځته شوی ده، یا هم د پیسو د انتقال په بخش کې، یا هم همداسې نور سیاسي مشکلات رامنځته شوی ده افغانستان کې، یا هم نور مشکلات اسلامي امارات هم اوس نړیوال ټولنې ته او نور هیوادونو ته ضرورت لري، او همداسې نړیوال ټولنې هم اسلامي امارات ته ضرورت لري، ځکه چې افغانستان هم د ځمکې په سر یو هیواد ده او یو مستقله هیواد ده، هغه افغانستان سره باید تعامل وشي. خو ځینې ډیپلوماسي یا ځینې قوانین شتون لري چې باید هغه هم اسلامي امارات مراعت کړي، او همداسې هم هغه نړیوال ټولنې هم ومني. موږ تاسو وګورو که دوه نیم کال کېږي چې افغانستان مشروعیت نه لري، یا هم هغه رسمیت نه لري، خو هغه باید دلیلونه او کوم هغه مشکلات چې دي هغه باید اسلامي امارات وڅېړي، او باید هغه ته د حل لارې ومني. که نړیوال ټولنې وایي چې تاسو مکتب بندوئ یا پوهنتونونه بندوئ د ښځو لپاره، یا هم د هغوی ته د کار کولو حق نه ورکوئ، خو باید اسلامي امارت د هغه کوم هم رسانی ده هغه ته باید بیاکتنه وکړي، او ضرور ده چې د افغان ولس غږ هم باید واورېدل شي. او همداسې که نړیوال ټولنې بیا بل بهانه لټوي، یا د بل کوم فلان یا بهانه پلک لاته کېده، خو باید اسلامي امارت هغه شند کړي، او نړیوالو ته دا موقع ورنکړي چې بیا یا وردا د افغانستان په مسایلو کې مداخله وکړي، حتی تر اشغاله پورې ورسیږي. بله، همدا وضعیت به د مداخلې لپاره څومره امکانات برابر کړي؟ دا اوس چې کوم شته شرایط په افغانستان کې دي، که د نجونو د ښوونځیو مسله ده، که د پوهنتونونو مسله ده، څومره مداخلې ته امکانات برابرولی شي؟ ډېر امکان شته چې نړیوال ټولنې مداخله وکړي. موږ تاسو وګورو پخوا هم چې کوم پیښه په افغانستان کې رامنځته شو په 2001 کال کې، هغه خو هم ټول بهانه و. موږ او تاسو ټول ولیدل چې هغه اسامه په پاکستان کې و، یا په نور هیوادونو کې و، یا آخره په پاکستان کې هغه و، او بالاخره نور کوم عملات یا کوم هغه 9/11 چې په امریکا کې ترسره شوی و، هغه هم هغه پلان کوونکی یا برید کوونکی یا هم نقشه چې هغه جوړول هغه چیرته و؟ ټول خو په پاکستان کې و. خو بالاخره امریکا ته یا نور هیوادونو ته ناتو سازمان ته یو بهانه پیدا شوی و، او یو بهانه په لاس راغلی و، او پاکستان نه په سو استفاده راغلل، او افغانستان اشغال کړل، او 40 کال افغان باندې افغانانو باندې رند باباریان وکړي، همداسې افغانستان یتیم شو، تباه شو، او کورونه یې حتی تر کوم ځایه ورسېدل، او هلته څومره افغانان مهاجر او شهیدان او زخمیان شو. موږ تاسو وګورو خو باید نړیوال ټولنې ته او نور غربي او کوم هغه هیوادونو چې افغانستان سره خلاف لري، هغوی ته باید دا موقع او دا بهانه ورنکړل شي چې د افغانستان پسې بد و رد وایي، د افغانستان تمامیت ارضی نه استفاده وکړي، یا همداسې د افغانستان د ملي منافع او د اسلام په خلاف خبرې وکړي. اوس موږ تاسو که وګورو د نړیوال ټولنې ټول وایي چې مثلا افغانستان کې ښځو ته حق نه ورکول کېږي، یا همداسې مکتب او پوهنتونونو مسله ده، یا همداسې نور ګاونډي هیوادونه حتی زموږ په نامه سو استفاده کوي، یا هم یو بل رقم غواړي چې امتیاز واخلي او کردت واخلي. لکه څنګه چې موږ او تاسو ولیدل، یو غټ عالم هغه بل ورځ وایي چې جهان ټول په هغه کې د افغانستان د انجونو یا هم د مکتبونو بندولو یا هم د پوهنتونونو بندولو په مسله کې مصروف ده، او فلسطین مسله راهیر شوی ده. موږ او تاسو عدل او انصاف ولرو، باید امریکا هم کوم هغه پالیسی چې لري هغه باید حقوق بشر ته درناوی ولري، او هم کوم مسله چې په فلسطین کې رامنځته شوی ده، هغوی هم زموږ مسلمانان دي، او هغوی هم انسانان دي، هغه ته هم باید رسیدگی وشي، او کوم مسله چې په افغانستان کې رامنځته شوی ده، دا هم بشری ناورین او بحران دي، باید دین هم مخنیوی وشي. موږ تاسو وګورو 2.5 کال کېږي چې په افغانستان کې مکتبونه بند دي، بالاخره سو نسل مثلا په تاریکی کې یا په تیاره کې پاتې کېږي، که یو هغه انجونه یا ښځې یا هم نور په بې تعلیمه پاتې شي، موږ وګورو سو نسل تباه کېږي، بالاخره خو نسلونه تباه کېږي. باید مکتبونه، پوهنتونونه او ټول پرانستل شي، د اسلامي چتر لاندې باید یو مرفع ټولنې باید موږ ولرو. ډېره زیاته مننه انګار صاحب. کور مو ودان چې بس کې راسره وي.
مننه کوم تاسو نه د نړیوالو اړیکو کارپو هغلی سمیر انګار سبو چې باسکر سره وسم د خبرونو دوام هرات کې د میرویس عزیزی لخوا زلزله زپلو ته جوړ شوی کورونه وسپارل شو د هرات د زندجان ولسوالۍ په سیاب کلی کې د وخریا بنسټ لخوا زلزله زپلو ته یو خارګوټی جوړ او د اوسېدلو لپاره ورته وسپارل شو د مسؤلینو په خبره یاد خارګوټی کې 300 کوره د 200 میلیونه افغانیو په لګښت د دوو میاشتو په موده کې جوړ شوی دی بلخوا زلزله زپلې هم د روان ژمي په دې یخو شپو ورځو کې د جوړو شویو کورونو هرکلی کوي د هرات زندجان ولسوالی اړوند سیه آب یو له هغه کلو څخه دی چې هرات کې د لړم میاشتې 15 نیټه باندې د زلزلې له امله په بشپړ ډول ویجاړ شو او شاوخوا 300 تنو پکې خپل ژوند له لاسه ورکړ خو وروسته د عزیزي بنسټ لخوا دغه کلی کې اوسیدونکو ته د شارګوټي جوړولو چارې پیل شوې او د دوو میاشتو په ترڅ کې 300 کوره د 200 میلیونه افغانیو په لګښت جوړ شوه منطقه رو ما فراموش نمی کنیم دیر ما از جناب والی صاحب تقاضا می کنیم که ما یک قسمت زمین اگر اینجا با دیگه هم به ارتباطی همی خانه بتا که ما تقریبا باغ کلان برای اینا جور کنیم که در اونجا یک پارک باشه و در ماه حمل نالشانی کنیم و تقریبا یک ده 15,000 20,000 درخت میوه‌دار رو بشانیم که حداقل از مستمر از او اگه بعد 3 سال 4 سال به ثمر میرسه و ای او میوه زیر این فامیلا بفروشه و یک عاید دائمی هم داشته باشه د عزیزی بنسټ عمومي رئیس هم دارزوایی د دغه مرستو تر څنګ هوډ لري چې افغانستان کې د ریل پټلۍ او برېښنا برخو کې 10 میلیارد ډالر پانګونه وکړي د قسمت انرژي و خط آهن ما امروز از امی زندجان به تمام ملت افغانستان ای از امی میکروفون صدا میکنیم که از کنر گرفته تا بدخشان و از نیمروز تا فاریاب و از پکتیا تا مشرقی که ما میخواییم در روزای بسیار نزدیک به این کشور به ارزش 10 میلیارد دلار سرمایه گذاری کنیم بلخوا هرات کې د زلزلو وروسته د یو شمېر هیوادونو لخوا د زلزله ځپلو سره د مرستې کولو ژمنو نه عملي کېدو د هرات ځایي چارواکي ګیلمن کړي دوی وایي لکه څنګه چې زلزله ځپلو ته رسیدګۍ لپاره د یو شمېر هیوادونو لخوا د مرستو ژمنې شوي وي خو عملي شوي نه دي آیا به اندازه یک افغان ما که در سیاب یا در نایبرفی یا در کشکک یا در قریه ما سرمایه گذاری کرده آیا تمام سازمان ملل شما به همراه تمام سر و صدا و هیاهوی شما که دونر است و که پول است و کشور است آیا همه شما به اندازه یک افغان ما همکاری کردید بیا با هم خیمه های شما را ما حساب میکنید خیمه های شما چند میارزه و چقدر پول میارزه چه کردید برای ملت زلزله زده د دغه کلی اوسیدونکو هم چې سړی شپې خیمو کې سبا کولې د دغه بنسټ لخوا ورته د کورونو جوړولو څخه خوښ دي او وایي چې له دې سره یې د سرپنا نشتون اندېښنې له منځه تللي خو د دغه کورونو ګرم ساتلو لپاره کافي سون توکي نه لري بیشتر خونه بخاري نه داره خیمه بخاري بیاره که به همه بخاري بده کنده بیاره که مثلا داخل از خونه آتش بشه که تا همه خونه خوش بشه که تنه طاقت بشه از واسه خونی که دا په داسې حال کې ده چې هرات کې د زلزلو له امله زیانمن شو وکولو کې زلزله ځپلو ته د شاوخوا 3,468 کورونو جوړولو چارې پیل شوي چې یو شمېر کلو کې چارې بشپړې شوي او یو شمېر نورو کې لا هم د جوړولو چارې روانې دي بهرنی خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي امریکا یو ځل بیا د یمن په حوثي ملیشې بریدونه کړي امریکایي چارواکو ویلي د یمن حوثي ملیشې رادار سیستم یې په توغندیو ویشتلی تر څو په سره بحیره کې دې ډلې د ګواښونو مخنیوی وکړي له دې یوه ورځ وړاندې امریکا او بریتانیا په ګډه د یمن د حوثي ملیشې پر اهدافو سلګونه توغندي ویشتلي وو بلخوا د غزې په تراړه اسرایلي ځواکونو په بریدونو کې لسګونو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتي د دې تر څنګ ملګرو ملتونو د اسرایلي چارواکو لخوا د دې تصمیم له مخې چې له غزې تراړې ټول فلسطیني وګړي
بل ځای ته شړي اندېښنه ښودلې. بل پلو په غزه کې د اسرایلي ځواکونو لخوا پر ملکي وګړو بریدونه او دغلته د سخت بشري ناورین د مخنیوي لپاره په ګڼو هیوادونو کې یو ځل بیا لاریونونه شوي او پر غزې د اسرایلو یرغل غندلی. د اکتوبر لومې چې اسرایلو د غزې پر تراړه بریدونه کړي، تر دې دمه نږدې 40,000 کسان وژل شوي او له 60,000 زیات ټپیان دي چې ډیری ښځې او ماشومان دي. بریتانیا له اوکراین سره امنیتي هوکړې لاسلیک کړي. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلنسکي وایي تر هغو چې اوکراین د ناټو غړیتوب ترلاسه کوي دا امنیتي هوکړې به ښې پایلې ولري. بلخوا د بریتانیا لومړی وزیر ریشی سوناک له روسیې سره د اوکراین نږدې 2 کلنه جګړه کې نړیوالې مرستې مهمې بللې. ریشی سوناک وایي له اوکراین سره به په راتلونکي کال کې د 3.9 میلیارد ډالرو په ارزښت پوځي مرستې وکړي. نوموړي له اوکراین سره امنیتي همکاري نه یوازې د دې هیواد بلکې د ټولې اروپا لپاره یوه اړتیا بللې او غوښتنه یې کړې چې نړۍ دې د اوکراین سره تر هغو امنیتي همکارۍ ته دوام وکړي تر څو دغه هیواد د ناټو شمولیت ترلاسه کړي. بریتانیا له روسیې سره د اوکراین په جګړه کې د اوکراین یو له سترو ملاتړ کوونکو هیوادونو بلل شوی چې په پوځي برخه کې زیاتې مرستې کړي. او وروستی خبر دا چې امریکا د روسیې پر ځینو شرکتونو او یوه چارواکي بندیزونه لګولي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي د روسیې پر ځینو شرکتونو او یو چارواکي وروسته له هغه بندیزونه ولګول چې روسیې له شمالي کوریا د اوکراین په جګړه کې بالستیک توغندي ترلاسه کړي. هغه اعلامیه چې دې وزارت لخوا خپره شوې ویل شوي چې له روسیې سره د شمالي کوریا د پوځي همکاریو په مخنیوي کې به هر ډول اقدامات ترسره کړي. د راپورونو له مخې روسیې دغه توغندي د تېرې دسمبر میاشتې په 1/3 له شمالي کوریا د اوکراین د جګړې لپاره اخیستي وو. خبرنامه هم تمرو ملتیا مننه تر بیا خېچلې.